حضرت ابراهیم علیہ السلام دا اللہ ذو الجلال یوڑیر لوی جلیل القدر پیغمبر تیر شوی دے او قرآن حکیم کے اللہ بار بار ذکر کئی یو ذلنا دو ذلنا پا پینزیش تو سورتونو کے اللہ دا ابراہیم علیہ السلام ذکر کردے دے پینزو ویش سورتونا او پا درش پہ تو آیاتونو کے ذکر دے او بیا زمانے دا نبی علیہ السلام نری رمح کی تیرہ شوی دے تقریبا دا نبی علیہ السلام نا دو نیم زر کال مخ کی ابراہیم علیہ السلام تیر شوی دے دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نا دو زر کال مخ کی تیر شوی دے او دا پیغمبر علیہ السلام تا چاہ اللہ کم خطابونا ورکی نو دا ابراہیم علیہ السلام ذکر کئی واتبع ملت ابراہیم حنیفا اے پیغمبرہ دا ابراہیم علیہ السلام دا دین پیروی کوا دا غیر تابداری کوا کان حنیفا مسلما اللہ فرمائی کہ دے دا بت پرستینا ویزارو دا بت پرستینا پاکو او دا اللہ ذو الجلال تابیدار پیغمبرو ما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانی ولیکن کان حنیفا مسلما اللہ فرمائی چے دا ابراہیم علیہ السلام مذہب نہ یہودیتو نی عیسائیتو دا ٹول دا غن رستو را غلی دی اگر دو پڑی قنو یو مخیز مسلمانو دا اللہ تابیدارو نو بار بار رب العالمین نبی علیہ السلام تا او بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خپل صحابو تا امت تا دا ابراہیم علیہ السلام دا تابیدار ذکر کئی او کتاسو تاریخ باندے نظر واچوے نو دا حقیقت تی پدی بپویش ہے کہ دا رب العالمین دا وحدانیت تا پارا دا اللہ ذو الجلال دا خل و صفتون دا پارا او دا اللہ دا توحید دا خورول دا پارا او دا کفر او دا شرک پا مقابلہ کے حضرت ابراہیم علیہ السلام چکم قربانے ورکڑی دی نو یقیناً اگا قابل ستائش دی ابراہیم علیہ السلام چپکم کور کی پیدا شو اگا کور دا بت پرستے نہ ڈکو پلاری بت پرستو قرآن حکیم کے اللہ دا دا پلار نم ذکر کئی اذ قال لی ابیہ آزرا دا پلار نمی آزر دے او عام ورخین اللی کی چی دا پلار نمی تاریخو پخیسرا نو سو کوئی چی دا آزر دے ابراہیم علیہ السلام پلار ندے دے ترو او دا پلار نمی آزر دے لیکن زمان محققین علماء مفسرین لکی چی نا دا پلار نمی آزر ہم دے تاریخ ہم دے دا یو کس دے پل نمی تاریخ دے او آزر لقب دے لکا اسم دے یو سڑی یو نمی یو ایزان لے یو لقب خودی یو دا سی وصفی نمی چی پاغی ہم یادی گی نو خلق دوار نو مناقلی مولانا اشرف علی تانوی اشرف علی رحمہ اللہ دے نم دے تانوی دا آگئی او صفت دے نو پا دوارو یادی گی سو کوئی مولانا اشرف علی سیب او سو کوئی تانوی سیب رحمہ اللہ دغرنگے دا ابراہیم علیہ السلام دا پلار نم خپل نم تاریخو او آزر دا لقب دے آزر ستوائی نو علماء لیکی چی آزر بت پرستا وی دا بتان عبادت بے کو بعض علماء وی چی آزر بتان سر محبت کون کی تا وی جسو بت سر مینہ کئی مجاہد زمونگ تفسیر لوے امام دے رحمہ اللہ اغوی چی دا آزر دا اغی بت نمو چی دا دان لکور کے ساتھ لے و سجدے بے وطلع گولے اگا نم دا دے زان لے اگا صفت اگا نم مقرر کردے بہر کیف چسترگی اغلو لے
ابراهیم علیہ السلام نو کورے دا بت پرستے اڑاوا پلار بت پرست مور بت پرستا قوم ٹول اندوان بت پرست بادشاہ بت پرست دا بادشاہ وزیران چے سمر دی آغا ٹول بت پرستی تردی حد پوری چے دا ابراہیم علیہ السلام پا وقت کے چے کم حکومت تے داغی سرکاری مذہبم بت پرستی وا لکہ دا مونگ سرکاری مذہب بدوا ہوئی چے اسلام دے دا مسلمانانو دا ملکونو سرکاری مذہب بدوا ہوئی چے اسلام دے دا چا سرکاری مذہب ہندو مت وی دا چا سرکاری مذہب اغا بت پرستی وی نو دا ابراہیم علیہ السلام پا زمانہ کی چکم دا سرکار مذہبو دا بادشاہ مذہبو او دا قوم مذہبو اغم تو لبت پرستی و خلق و بزان لبتان جوڑول پا کورونو کی بتان پراتا پا سڑکونو پا چوکونو کی بتان پراتا دا بادشاہ دربار کی بتان پراتا تو لبت پرستی و ابراہیم علیہ السلام چکل استر کے غڑائی او لگن دلویشو اللہ قرآن حکیم کی فرمائی وَلَقَدْ آتَيْنَا عِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ مَا شُمْوَالِ كِ دَلَ مُنْ پُوِيَا وَرْكَلِوَا تو دا دی ذہن کی مونگ دا معشوموالی نا دا بت پرستین نفرت پیدا کرو دا اللہ دا یووالی دا توحید و دا وحدانیت سوچ و فکر دا دی معشومو کی مونگ دا پا دی ذہن کی اچولے وا دا تا مدا خبر اخکارا کرے وا چی اللہ یو دے شرک نلری وکننا بیہی عالمین اللہ فرمائی مونگ تا دا پتا وا مونگ پا دی پویوو یقیناً دا اللہ پا دے علم دے چی دا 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 وجود دا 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 مادا دا دے خبر قابل دا پا دے کی دا صفت شتا چی دن نبی جوڑ شی او دے بیا خپل قوم تا دا رب العالمین دا وحدانیت او دا یووالی دعوت ورکی اذ قال لی ابیه و قومه خپل پلار تا خپل قوم تا لنبی نسیت چی ورکی سوئی ورطا ما هذه التماثيل التي انتم لها عاکفون تا دا بوتانو دا دانچو دا دیسی دن عبادتو نکوئے دا سکوئے تاسو دا چستر کی کلا غڑائی دیر خوبصورت او ابراہیم علیہ السلام مزیدار خشتا او دیر زیاد میناناکو محبتیو نو دا سی معشوم چی اغا خشتا وی او دیر میناناکی محبتی وی اغا سر قدرتی تور دا خلکم مینائی دا مورم دیر خواخو دا پلارم دیر خواخو نو چی لگون دلویشو پا خبرو اتورو لکلا معشوم چی کلا بابا و بیبی شروع کی او دا غین پس خبری شروع کی دا دوڑے یخ دا دا گرم دا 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 جوار و خرم و دا غنم و نخرم دا معشوم که چه دغا صلاحیت لگ پیدا شی چه دغی وقت تاو رسید نیوزل دا مور نتا پوس کئی مور استا رب سوک دے لاول زان یادی مور زما رب سوک دے زما پروردگار سوک دے مور ورطوی زا تازه پالم کنن بچه تالا پیز در کن تالا جامی زبد لوم تازه پاکوم ستا رب ستا پالون کی ستا پروردگار زیم اس قبل معشومو چپ پاو دکلون بیو تا مور ذہن تا دا خبر آواچولا اقلم داوی زمونگ دا سخا اقل اگندا اقل پی مورے ستا پروردگار سوکتے ستا پالون کی سوکتے تالا دوڑے سوک روڑی تالا جامع سوک در کئی وی ستا پلار آزر دا داغی پا ذہن کی پرتاو یو نقشا زمان رب اغا دے زمان پروردگار ستا پلار دے مورے زمان دا پلار رب سوکتے داغا پروردگار سوکتے وی نمرود بادشاہ از منگلوی رب دے از منگل دوڑے را کئی منگل تنخا را کئی منگل کورونا را کئی مورے دا نمرود رب سوکتے نمرود خوبام چا پیدا کری کنا اغلا بام سوک دوڑے ور کئی اغلا بام چا شکل ور کری وی چپ بچے بل خبر دے اکلنو مخ دے وہاں دسوے نمرود دا پاس بل رب سکم دے وی نمرود خوزمونگ لوے رب دے
زمونږ پالون کې دی نه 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 مورې داسې نه شي کېدی چې زما ته شوې او ستا زما پلار شو زما د پلار نوم رود شو خو د هغه به هم څوک یې که نه څپېړی نیغه کړه په دا مخ یې ووو نن نه پس د دې خبرې نوم دې واخېست او بادشاه ته خبره ورسېدله زمونږ سرمن به وباسي نمرود د ځان د پاسه بل خدای کم ځای مني بل رب نه مني چپ داسې یو ذهن د هغوی لکه د فرعون غوندې جوړو فرعون به وي انا ربکم الاعلی ستاسو لوی رب زه یمه نمرود هم وایي ستاسو لوی رب زه یم چپه شو پلار سره به کېناست بابا لا ماشوم دې بچی دی خو الله فرمایي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبلو ماشوم والی کې مونږ سمجھ پویا ورکړې وه بابا دا څه جوړه ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون دا څه کوې دا دانچه بابا ته جوړه دا څه شی دی بابا دا چې کوم ګوټ کې ولاړ دی ورته ورته سلوټونه کوې ټیټ پاس ورته کېږي دا تا جوړ کړی دی او بچې ما جوړ کړی دی اوهو افل لکما ولما تعبدون توف توف بے پناڑے کے لال بے اتو کلستا استا پدا خدے دی لانتی تا پخپل لاس جوڑ کو او پخپل لاس دی والا پوز جوڑ اکلا پخپل لاس دی والا خل جوڑ اکلا پخپل لاس دی والا ستر کی جوڑ اکنو آگی تا سجدے کے افسوس تے تالم افسوس تے استا دے قوم لم افسوس تے پلار بتے غٹا سا پیڑا ویسا جو گر کنن پس زمان دا خدے بیزتی دی اوکر جی برابر دیکھو دی با ناس تو ورتا اغا سر با سوالیو اغا سر با چٹکو اغا سر با خپل آلا و پاغی برورو لگیا و اغا بوت پہ جوڑاو نو بوت خو دیر پا طریقہ جوڑے گی کنن که پوز گر دا یو انسان و دا بل انسان چه فرق راولی پر پوز رازی پر سترگ رازی پر غوگون رازی نو کلک معمولی خوند پوز اغا تشی یا غوگون یا بلشان یونو بیا خو اغا فرق نرازی کنن یا خو دې بل شی جوړېږي د دې ټولو خلکو هم دغه دوه سپېمې دی او دغه پوزه ده او دوه سترګې دی او دغه غوږونه دی او دغه مخې دی خو دا فرق یې په دې دی چې د یو پوزه لږه غټه ده بله وړه ده یو سترګې یو شان دي بل بل شان دي نو هغوی به یو نقشه جوړه کړې وو چې په دې نقشه بوت جوړو دې به ناستو نو چې کله به هغه سولي ټس ورکو ده به یو سوک ورکو ابراهیم علیه السلام لاره کوټې دی هغه سولي به غلط شولي ډکره به دې جدا شوه اوهو ټول کار دې خراب کړو زما د بوت خو ما پوزه په دې نمونه جوړوله تا اوړه قولم لاس ته راله اوړه قو پوزه یې خرابه شوه ما خو سترګې ولا داسې رنګ ورکو چې مزېدارې سترګې جوړو ما خو لاس ته راله اوړه قو رنګ غلط شو سترګه خو یې ړنده جوړه شوه دا څه وشو په دې پویاو ابراهیم علیه السلام په دې پویاو چې بدبختو دا څه کوې په خپل لاس ولا سترګې جوړوې د سترګو رنګونه په خپل لاس جوړوې غوګونه په خپل لاس جوړوې افسوس دا به دا به تاله بیا زوی درکوي زامن ته غواړی افسوس دا دی چې دا به تاله بیا باران کوي دا یاد وساتئ دا صفتونه چې باران بیماری لرکول بیماری راوستل اولاد ورکول اولاد اغېشتل جون ورکول جون اغېشتل عزت ورکول عزت اغېشتل دا د چا کار دی د الله کار دی نو دغه رنګ هغوی به دا سوچ کوو بابا دا ته څه کوې په خپل لاسونو باندې بوتان جوړه او بیا د هغې بوتانو عبادت کې او رام رام ورته کې او دا یو بوت دې لري چې باران در باندې کوي بل بوت دې لپاره دی چې زامن در کوي بل بوت دې لپاره دی چې عزت در کوي بل دې لپاره دی چې طالب گورنری او وزارتونه در کوي اوهو دا خو تا په خپل لاس جوړ کړی دی پلار وایي چې زما دا بچی په کومه طریقه زه پوهېږم اسی نه بادشاہ خبر نشی که بادشاہ خبر شو نو زمون سرمن به وباسي ځکه چې پلار یې د بادشاہ په ممبرانو کې لوی ممبر و د اسمبلۍ ممبر و نږدې سړی و بادشاہ ته که بادشاہ ته پته ولګېده ښه ته داسې بچی ساتې چې هغه زما خدایي نه مني موږ سره به څه کوي نو چې تنګ شو ابراهیم علیه السلام نو دا بچی یې په خپله بوته دا آزر نو ابراهیم علیه السلام بچی یې په خپله بوته بادشاہ ته ودرو خدای ته وی خدای ګوره که بادشاہ خبر چې زمون بسرمن مو باسي بادشاہ په خبرو اوس خپل بچي سو په زور بادشاہ له بوتل دا ال بوزي چې ډیره په زړه کې یاره پیدا شي نمرود ته مها مخ کو بادشاہ سلامت دا ماشوم مې روسته دا سوت دی چې دا زمون بچي دی دا مې روسته دی
دا خوڑیر خشتا ما شم دے کلی بچے دے وی سیب دا کیا نقصان دے دیستا خدایی نمانی او دی زمان خدایانو پر ٹوکی کئی نو سیب دا لامی راوست اصلا چی سبابی تا مونگ را نیسے زمان بچے دی دا ظلم و قطرہ دا ظلم ورسر در دیگی خود تا نیریگو نو کتا دیب وجنی او کرو کئی او کرو ارس و سرکی نسیت ورتا که تالم راستے دے چی سبابی مونگ رو نیسے بادشاہ خو اخیار و پویو که دا معشوم دے کدی اس ملکم نو خلق بسوئی او بلد ابراہیم خو دا ما دا یاری مالا راستے دے پلار دا پلار خو دا ما دا بادشاہ نیز دے سلے دے نو بیا با دے بم خپائی چی بچی ارال ملکم اگا پختانو یو پسط خخکاری و بل پسط خخکاری نو پا نا خوراک دے که خوراک دے خویم یو پا خوراک خخکاری نا خوراک ستاو یہ ست کہنو خوراک نا مطل غلط تے بشیر جانا جتا ہوگی وزر تیم جو روڑے ہو خورا او تو ایزا نا خورا منو تو پا دی خنخ کارے ویرا دیخوا کب پر لت تیرا تاوا نو دا غدا مطلب ہو چیز بزدتا ستو کم بادشاہ نا بزان بچ کم بادشاہ خو خیاری بادشاہ خون پا قمقل توب نکی و تو اینا خیر دا سکار بچی دی نپوئی گی او تو دا سکارو کدی بوزا کورتا نسیت ورتا کوا ٹک بشی سے بس نہ چیز منگ دا خدایا نو بیز دی کہ خیر میں شوم دی بچی دی ٹک بشی رو رو بدے بلا دے کلا گون دی ٹک بشی ابراہیم علیہ السلام چدا خبر ور دی خدا ڈا شو پلاری راضیو بوتانو بان سار وقتی مور امراضیو دی امراضیو کپڑا پی مگی چدا چمک ہوئی او مزیدار شو پاکی کی او چی دی تے خواشی نو دی لال شو ڈن نہ ہٹے را والی پدا سر ور دا واچ دا چا دا من خدای پاک گندا کڑے دے آئی موری چی دا خدای دی نو چو دا چا پلار برا چی خدای بسو گنده کی دا سکے موری دا سنگ خدای دی تا دا سنگ دی کل شکل در که چی دا خپل شکل دا چانا نشی بچ کولی اگی برا گر کو بے ورو نو پلار یوزل ورطوی بچی راشا چی لگونی دا سکارو کا دا بوتان بده جوڑو لو خرسول بیدا یو بوت خو بازار تا دا خدای بوزا دا خو یو سخرس کا فدوم را پیسو وی بابا را کڑی رخ خبر خوشحال شو یہ دکا خیری بچی کی خم زمون لگون دی دکا پیدا شو را کڑ اگه والا خم دی در پا مادو چو کیون غخت پا کپلو کیون غخت او در آواغش پاو گیا کر در پلان پا مخ کی مجی پاو گیا کر در کور نا او دزم کلی رو برا اوز با دیلانا سو خلاس ہے تا دا پاو گا گرزو ما زلی ونیم کتا پاو گا گرزو تا گوندی گندا او پڑی جیب نروست پا دخ پکی و تا واچو او اوگی پوری پڑی اونی و راخ کب بازار کی چغی استلا لاگوری ورکوٹ بچی دینا بالغا اواز کئی اے خلکا اغا شی خرسوم چی گوری فیدہ نرسی و ضرر رسی حیث فیدہ در تا نرسی و ضرر درسی سوک بے واخلی خلکو برا من نکلی او خو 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 دا من خدای پز مکر آکا گی زر بیرو چت کاؤ سینے پوری باو مگر اونی دا من خدای پز مکر آکا گی خو چاڑا بوار کولی نشو دکا چی دا آزر زوی دی دا بادشاہ دا وزیر او دا نزدی سلی زوی دی پلار لبی اغا بوت رو ویستا راوست جید اخو منگا ساغ زوی پا زمک راخ کا چی اغا باو قتل نوچی زمکی لراو برای و خام اخوا بطی وشی جدا کی گی گن چیانا با لاس ماتو کل با بلی بوگا کاغا نبخ پا ماتو چیانا پوزا با ماتو دا پس بی مند ترلی وایده که بوت جولول دا دیر زیاد خواری غواری یو دل ناغی پلار تا نصیت کوا مور تا نصیت کوا قوم تراغی او قوم ایم داسی ہو چی بازو بکی بدستور عبادت کو بازی بدست قوم عبادت کو بازو بدنور عبادت کو قرآن حکیم کے اللہ فرمائی نو قوم تا یو ڈلی تا لار ورا گئی تاسو رسے عبادت کوئے بی ممدہ آغا مخامخ ستوری سپومے او گورا آغا سپومے تا سم را خشتا و مزیدار دولے دا طولی دنیا لی راناور کلی را دا غی عبادت کو غلی کے ناستا احاد ربی خواه دا بزا من خودشی خوچه اغا سپومه پریوتا ویسه چو ستاسو اغا خوده لا احب الافلین اغا خوده من ندیخ وقت چه اغا یو وقت رانا ورکه یو بل وقت نا ورکه بل قوم نا ورکه تاسو رس عبادت کوه ادی خشتخ خشتخ کلی خکلی ستور چمکاوی گی دا اسمان پی خشتخ کاری دا بزا من خوده ویدی لکی وی دا اغا چه تا خوده کی دیش نچه رانا روز سبا را نزده شو او غستوری پریوتل سچو ستاسو خدایان
غیب شو نا آغا خدایان من نری پکار چی غیبی گی بل قوم لا ورغی تاسو رسی عبادت کوئے ای مونگ را دی سطور عبادت کو در انوار عبادت کو آزا اکبر دا پکی تیر لوئے دے دا خطور دنیا کی رناور کئی غگی نکو غلی ناس تو سی کل ما خام شو دا انوار پریوتا وی انی لا وحب الافلی آغا خدای چی آغا غیبی گی و دا آغا نپس تیار را بزی آغا خدای میں ندی پکار دا بیغی تا نسیتو نکول دا آغی بوت عبادت کوئے چی آغا نظرم نلگی دا آغا خدای عبادت کوئے چی آغا اوریم نا دا آغا خدای عبادت کوئے چی آغا خبریم نشی کولی دا آغا خدای عبادت کوئے چی آغا گردی دیم نشی بقبلو لازوی نجوڑاوے ناشنا خلقی قوم بورتوی چی گوری سمشا گئی زمونگ دا بوت پدی خراب کی او دا برتا ضرر رسائی او دا بدی لیونی کی او پلار ورتوی چی گوری سمچا دا مونگ دا خدایانونا او گنی دی وطن ندی شلم و سنگساروم دی خیر ابراهیم علیہ السلام لگیا دی اخپل قوم تا اخپل نصیت کی اخپل پلار تا نصیت کی اخپل مور تا نصیت کی او پلار تا موی چی بابا استال خدای پویا ندر رکلی ندر سو کم زدہ اللہ پا دربار کی بدر سوالو نکم چی خدای پاک دی پوی کی قوم تا میلی لی اختر میلی بے لگی دل او غیتا با بادشام تا او عام خلق با مغی میلی تا وطل دا پس امدل را لوی چی ابراهیم تا مکسر میلی تا لرش یہ روی زمان تا بیت تک ندی او واقعی چی دا طول قوم پا دی کفر و پا دی گمراہی لی دا نو سرے خفی تا بیت می تک ندی و دا غیب دا قیدہ و چی دا غوی لوی مندرو کنا لوی عبادت خانا لکه زمون لوی جماعت تی مثلا نو پا غیب که بدا بوتان ولارو او یو غٹ بوتو دا دوی دا طول سلطنت غٹ بوت اپا دی میانس کی دی او دا نور والا خدایان بوتان تی گر چا پیر دی باطل نو دی بدا چلو که چی دا خوراکون بی رول دا میوی او دا بی پا میزونو باندی و پا غزمک و پا غدرو باندی کی خو دی او ور بی جرندک و دا سیل می خز نر و ما شومان طول بلال دا غ میلی دا نو بیا چی بدا غ میلی نوزگار شو و پس برال نو آغا خوراکون بی خورد نو دا تاوی چیزا چیزو میلی لوی دا ما تا بی ٹک ندی دی طول لارد ای دوی لارد نو ابراهیم علیہ السلام تبرگی پوگر را آگے جلاندے لیا ڈاکوار کماتا ایک او پا ورنا ناوات چی ورنا ناوات خوراکونا واتا مخی تا دی غٹو غٹو بوتانو تا دی وڑو تا پراتا دی ای ما لکم لا تاکولو خبیس بچو نیغ نیغ ورطا گورے خورے نا ازی واتا سترگی آلاوے آلاوے خوراک در تا پروت تیو گوتی ولا نوارولے بس شروع یا پی اکلا بس یو پا یو تبر پا دا سٹ وخاو بل پا بل طرف وخاو بل پا بل طرف وخا ٹولی ٹوٹی ٹوٹی کلا اچھا سمر خدایان ٹولی مات کلا او دا غیق ڈکرے پا آغا غرو مرو کے پا آغا سیزون و میزون کیو غرو دی او دا مشر چی دے او خیارون دا مشر تیغا گو نکا تبر گیا راواغشتا او دا آغا مشر کاکا پا گو تی ویزان که اگا تی ویزان او لالا واپس جرندو لگو لکور دلا تی اغید اختر دا میلین اوزگار شو پا خوراک را خوشی شورا لیل دروازه کلاو که چی گوری وقت زی پا از خروجو که دا دی بوتان وردو کی پراته دی قرآن حکیم که اللہ فرمائی ریک مچ دا دی پسر کی دی دا خدای دا دی بوتا بوت پسر مچ مچ نو آغا مچم دا زان ننشی شاڑا لے کر نو چی یو شی مچ دا زان ننشی شاڑا لے تالا بس خیر در کی طولو ترام رام کئی چی را لڑی خپش چی دمون خدایان دی و دا خو چی را دی غط بیزتی کردی دا چی آوالی دی چی آمات کردی دی دکری کردی دی یو بل نتپس کی دا چا کردی من فعلا هادا بی آلی حد دی دا چا کردی دمون خدایانو سر دمون خدایان چی آوالی دی وی را سمعنا فتن یسکرهم یو قاو لہو ابراهیم یو الکتی چی دمون دلی خدایانو کل کل نمون علی پا بدو او ابراهیم نمی دی ممکن دا چی دا بذکردی وی را والی طول چی کم تا دوی پادریان دی و مشران اگل اگا و تاوی پندتان و تاوی تکم مشران این دوان دی دا طول راجع مکلل او سیبا ابراهیم علیہ السلام میرا وقتو زمون خدایانو سر دالو بتا کردی دا تا وحلی دی ابراهیم علیہ السلام مدر سوی بل فعلہو کبیرهم حاضر فاسألوهم ان کانو ینتقون
صاحب چې ټوپک چا سره هوډه دغه کوي ته برګې چا سره په اوږه کې دی که ته بر ما سره خو ما به والي ته برګې دغه مشر بابا ته په اوږه کې ویزان دی او تپوس به نه کوې هغه مشر بابا نه تپوس وکړه چې کوم لوی خدای دی ستاسو ځکه ته برګې د هغه په اوږه دی ممکن نه غوسه ورغلي وله قار شوي دې کشرانو به څه نافرماني کړي خبره به یې نه اورېدلې بس غوسه وله ورغی ده را پای ټولې والي دي ولې استاد خپل شاګردان نه ډبئ ممکن نه غوسه به ورغلي فاسألوه من كان ينطقون تپوس یو کار وکې ځه که په دې یقین نه راځي نو چې دا کوم دړې وړې پراته دي دوی نه تپوس وکړئ چې چا والی یې دوی به راته الو وایي که نه بس هغې یو بل ته وکتل او په دې اړه کښې وشله زموږ نه غټ ناپوه بل نشته ځکه چې اوس د دې کشرانو نه تپوس وکړو نو دا زموږ خبره اونیسه دوی خو رښتیا خبرې نه شي کولی او مشر بابا خو د ځای نه نه شي لقېدی نو غزار به څنګه وکړي بس دغه ځای کښې ابراهیم علیه السلام پرې راچل شوی د خدای ظالمانو زه خو دقه نصیحت درته کوم چې د هغې خدایانو عبادت کوی چې هغه نه غزار کولی شي نه خبرې کولی شي نه اورېدل کولی شي دا تاسو څه کوئ په کومو کندو سر یې د هغې الله عبادت وکړئ د هغې ځای عبادت وکړئ چې هغه په دې ښکلو صفتونو کښې هېڅوک ځان نه شریک نه مني خبرې هم کولی شي اورېدل هم کولی شي طاقت هم لرلی شي قدرت هم لرلی شي د ټولو کایناتو رب دی بس د مټې کلک ونیو بادشاه لی بو بادشاه سلامت ده خو بس زموږ نه نه وړي صاحب ده سره موږ څوک وو هغه زموږ په عبادت خانه کې چې څومره هغه خدایانو بغیر د هغه مشر خدای نه باقي ټولې مات کړې دي بس هغه ویدله داسې سزا په کار ده سوچ پې وکړئ چې دله څه سزا ورکوي صاحب په اور سوځول غواړي په جیل کار نه کېږي او په والو هم کار نه کېږي او که داسې مړ کړو نو په دې هم که نه سم په اور یې سوځه او مکمل چې وجود یې وسوځي چې سبا بل څوک داسې نه کوي بادشاه ورته وایي ولې ته داسې کار کوې وایي بس زه صحیح خبره کوم درته د هغه ته یې د هغه خپل نصیحت شروع کړ دې وخت کې اوس ابراهیم علیه السلام بالغ هم دی لوی شوی هم دی بالغ شوی هم دی بادشاه ورته وایي چې ته د چا عبادت کوې وایي د هغه ذات عبادت کوم چې هغه په اختیار کې ژوند او مرګ شته الذي يحيي ويميت جب دے کولم کئی عمر کولم کئی نمرو دور توی دا کار خود پولی شد زم خودے جن زور کو مرگم زور کو وی تنشی کولی وی کولی شم ادھا کور شے چی کم سالی پانسی گاٹ کے پروت تے اگر آوالے دا سالی مر دے بس خالی زکر چی اس لک سات پر زد پانسی دا تی ما پری خوز دا جن شدہ مولی جن ورد او بل یو غریب ایرونی وچی اگا هیس قسم بی گناو هغه ته جلاد ته وی ده باندې حکم وکړه ډز وله ورکړه سر یې ته قلم کړه وایي دا مې مرګ دی دا یو مې مړ کړه او دا بل مې جمدې کړه ابراهیم علیه السلام په اړه کښې پوهوي چې دا خو ډېر بې وقوف بچی دی ډېر کم عقل دی ځکه جون خو دې ته نه وایي جون خو دې ته وایي چې دا کم نری سر وو دا جمدې کړه خو مخکې نه الله جمدې ساتلی دی بس هغه په لنډه ابراهیم علیه السلام ورته راغې وایي ښه یو کار وکړه که نه زه به دا نورې خبرې به پرېږدو وایي زما رب چې دی نور د دې مشرق نه راخېجي د تیره دې بل طرف نه راخېجي اوس برې پته ولګي قرآن کښې الله فرمایي فبهت الذي کفر بس هغه حیران چې واقعي دې سره زه څوکم ځکه بله خبره یې کوي مسې خلکو له سترو کښې خټې واچولې ځکه ژوند او مرګ خو دې ته نه وایي چې دا ده څه وکړل بس پوه شو چې دا اوس خلکو عقیدې راته نور هم اړوي رانه او بس د ده اوس وجل په کار دی او سمه مضبوطه سزا ورکول په کار دي وایي جیل کښې واچوي اور بل کړې او داسې اور بلکې چې زما د رعیت او د سلطنت چې که ماشوم دی خو چې د رړو قابل وي ده پنډ د وړو او که بوډا دی او که ښځه ده هر یو سړی دې ځنګل ته لاړ شي او ګېړې خشاک ترې وړي ولې زموږ د خدایانو بېعزتي کړې ده دې به ټول سوځو په شریکه یو میاشت یې خشاک راوچلو یو میاشت او په یو لوی میدان کې دا ټول خشاک جمع کړ او بیا ورته تیلې ورته کړ نو چې کله د هغې غلغنډې دومره حد ته ورسېدې چې زموږ علما لیکي چې مارغه پې بره نه شو تلی چې مارغه به پې بره ته نو به سوځېده او راپرېوته به دومره غلغنډې یې وکړې او د ځان یو محل جوړ کړی و د بره نه ورته ناست وو چې تماشه به یې زه کوم نو دې یې راوسته وي او دې ورکې غورځو نو هغه نوکران ورته وایي صاحب غورځی به څو خو دومره لرې اور دې تاو دی چې موږ نه شو ورنږدې کېدی نو چې دې ورغورځو خو موږ به خامخا ورته ورنږدې کېږو نو دې خو موږ نه شو ورغورځولې نو شیطان د انسان په شکل کښې راغی نو هغه وله یو بانډي چغ جوړ کړو چل یې ورته وښو
چې داسې یو ټال جوړ کړې یو باندې چغ ټال او دې په هغې کېنوې او ټال له دیکه ورکوې خو چې ټال له دیکه ورکې او ټال د اور دې خواله دې مینځ ته ور ورسېږي نو پړې ورته کټ کړې به پکې ور وغورځېږي دا چلې ورته وخو نو چې هغه ټال باندې ابراهیم علیه السلام کېنو نو ټال له زور ورکوي نو ټال نه خوځي فرشتې الله راولېږلې چې دا ټال کلک ونیسئ چې دا درنه ونه لپئ دی ٹال لا کئی گوتے او دنیا راغلے تماشے تا ملالا دا ٹال لا زورو کی ٹال نا لقی دی والا بیارا دی شیطا اگر تا خو پتا دا چیز اگر فرشتی او دا ٹال فرشتو نی ولی دی اگر یہ نپری دی ویدا سے کارو کے چیز سر تور سر خزی راولے چیز سر تور سری وی خزی اگر راولے او دل دلگا گڑا گن دے شورو کے بس تا گورا چی بیا ٹال لقی او کنن لقی خزی راوستی پیغل جینا کے سرون سر تور کل در احمد فرشتی لارو ہوا دے ٹال دکاور کا ٹال اڑکے بولے زمنگ دو علاقے و زمنگ پا وطن کے خزوں کو لڑے رجوے بے حیائی شروع کر لے نرے جامع نرے لباس سر سر تور دوپٹا نرے پکور کیم پا بازار کیم پلا رہوں پا دکانوں کیوں دا گرڑے را خطرناک گناہ دا دا رحمت فرشتے اگر دیتا نزی دا قہر او دا غضب فرشتے بیا رازی دا رحم نرازی ابراہیم علیہ السلام کے ٹال لے جوٹا ورکا دا اور میاستے ورہو اللہ وہ جے کلا دیر یہ اور تزی کرنا نو فوراں حضرت جبریل علیہ السلام اللہ راگ زدہ اللہ راگنے اللہ اللہ لاغ یا اللہ استاغ بندہ کہ نن پا مخد زمکہ و دا اسمان لاندے پا سچ استانم دقا یو بندہ لی بل سوک نشتا اللہ اور تغرزے گی او دا اور مرد خطرناتے اللہ دا خوب سوزے گی یا اللہ دا خوب بچ کے الله وتعالى چې تاسو لار څه کسې انداد وسره کولی شئ کې وسره خدای غنه تاسو وکړي راغه به تاسو نه جبرئیل علیه السلام راغی ما ته وایې ما الله دومره طاقت را کړل چې دا غرونه به سره والم د خلکو به سرونو به کېن دا اور به مړم الله شابه سوکم حکم کوا الله تعالی راځي ګرې وې تا نه سوال نه کو نه یو الله نه بسوال یو الله مشتکن وی خال لا مسوالو کا نه کنه وی دا ما ته ما حال الله ته معلوم دی زه خدا غا ذات عبادت تخلق بلم چې هغه هر وخت مایی نی او زما په حالت هر وخت خبردار دی خلکو ته دا وایم نو زه به نه کوم د الله نه سوال میکائیل علیه السلام راغی ما ته الله د باد او د باران اختیار راکړی که ستا خوښه یې نو به زه باد راولم او دا اور به اوچت کړم او له دې ټولو کافرانو نمرودیانو په دې کورونو کې به ور دننه کړم او و به سوځوم پې او دې اختیارم الله راکړی دی څوک ورځ راولم باران به پیو کم او مکمل اور به مړشي وینا وی ګوره مکه او ماته ووایا وی ستانه خو سوال نه کوم وی ښه الله ته ووایه که نه وینا الله اعلم بحالي الله زما په حال خبردار دی که الله نه ولې سوال کوم ولې الله مانی یو یو فرشته راځي دی ورته انکار کوي الله ته هغې په ژړا یا الله موږ نه خو نه غواړو امداد الله ته راته حکم وکړه که نه پروردګاره ته راته حکم وکړه چې زه امداد وکړم وینا بس کاغا وی خوڑی رکھا دا کاغا نوی دسا نوی زغا گنا کن و چی سنگے اور تور للک رب العالمین قرآن حکیم فرکی فرمائی و قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراہیم اے اورا وری پہ ابراہیم علیہ السلام مکمل یخشا اسینا تکلیف فتاو نرسے او یخم داس یخنا اسینا که یخشی او لکا در یخم الکنو غندی یخنی پیرانا ولی در یخنی رات خراب نکے سلامن معتدل چې نه بډېر یخ یو نه بډېر ګرم چې ور وی غورځاو او بدبختانو ظلم دا کړو چې جامع هم تیسته وی بیا هیڅنګ اور ته ور غورځېد بس فورا په اور کې فرشتي ورته راغله حضرت جبرئیل علیه السلام ورته درې خم یو کمیس راوړل د جنت نه هغه درې خم کمیس ورته ور واغوست درې خم او دی خمه دی دار خشته کله پا آغا اور که پا مزه و پا اتمینان منده که ناست بلکه بعضی مفسرین ما یو تفسیر کتاقی کلی کری ری که رب العالمین پا آغا اور که و تا دخواگو بوچینا را پیدا کلا او یو تفسیر که دام لکلی ری که رب العالمین پا آغا اور که و تا در انگور یو بوٹ زرغون که یا اللہ کین و اللہ کولی شکن اللہ طاقت دی ها آغا زینه و تا نمرود گوری خدای دا سوشو نمرود پا دیلکی وی دا سکیگی دا آغا لور دا دام یو مفسر لیکلی دی هغه ولدا هغه ځای نه آواز ورکوي هو ابراهیم څه چل دی دا چا در سره وکړل وي دا هغه ذات را سره وکړل کوم ذات چې زما خالق او زما مالک دی
هغه ذات چې هغه یو ذات دی هغه شریک نه لري. زه په ما هغه ذات ګولي ګلزار کړ، وایي دا ذات په ما سره هم امداد وکړي بالکل، وایي که ته دغه ذات یو منې تا سره به هم امداد کوي. نو مفسر لیکي چې هغې هغه ځای کې کلمه ووایي اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان ابراهیم خلیل الله. د دې خبرې ګوي کوم چې الله یو دی شریک نه لري، او حضرت ابراهیم علیه السلام د الله خلیل دی، الله پیغمبر. وی را ټوپ کوه، هغې بیا ورته هم دنګې دي، د ابراهیم علیه السلام ځان سره نیولی هم ده، ماشومه بچی ده، اور غرغنډې وی وی وی. داسې اور دی چې هر چا پکې سا اغشتې ده. او حدیث پاک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې حیوانات هم الله ته په زاریو. حیوانات څه دي؟ دا مارغان چې یا الله ستا یو ډېر نږدې مقرب بندر یو په اور سوځي، خو په دې حیواناتو کې یو حیوان دی چې هغه د ابراهیم علیه السلام د دشمنانو مرسته کړې ده، د ابراهیم علیه السلام سره یې ظلم کړی دی. هغه دا سورسرک دی، سورسرک کربوړی نه دی، دا چرمخکی نه ده ګورې ښه، دا زمونږ په دیوالونو کې کومه چرمخکی ګرځي دا نه ده، هغه دا سور سر والا د چرمخکی په شکل دا چپکلي، ورته زمونږ د اردو دا مفسرین لیکي چپکلي، خو هغه دا دا نه ده، هغه عربی کې سامع برسم ورته وایي، هغه دا مونږ ورته سور سر وایو. په دې دغه کې غنو منو کې په دې لارو کې منډې تړلې وایي، د چرمخکی نه لږ غوندې دبل دی او سور سرک ورته وایي بالکل. نو کربوړی مو ته غالباً وایي، نو هغه سور سر لري، دی به ته د به څه چل کو ده به پوکي واله، خدای ته وګوره، نو ته اور ته نږدې کېدی هم نشي، نو پوکي ستاسو فایده رسوي. لارې به ولاړو، اوف به یې کو چې دا اور ورپسې ګرم کړ لرې. نبی علیه السلام فرمایي چې دغه سور سر والا وینئ، نو پړومبي غزار به یې وژنئ، او کوم انسان چې پړومبي غزار مړ کړ د هغه دومره ثواب، که چا په دویم مړ کړ د هغه ورپسې کم ثواب، که چا په درېیم مړ کړ د هغه ورپسې کم ثواب. دا به وژنئ دغه سور سر والا، ده پکې خپل وس کړی دی. هغه وي د خوارې دغه لا به دې نوکاري وي، خوارې پیشو وي لا به دې نوکاري وي. رب العالمین بیا هغه اور ګلې ګلزار کړ، الله دا اور نه راوویست. خو چې دا اور نه راووته نو مرود خو پی شو چې اوس خو سره دی سم نشم کولی، پوه شو چې دا واقعي د الله پیغمبر دی. خو که د پیغمبري معنه وه، خو زما دا خدایي او زما دا هر څه ختمیږي، او پوه شو چې د سره څه نقصان هم درته نشم رسولی، که ورته رسومه دا خو د ډېر لوی صفت خاوند معلومیږي. بس هوښیار بادشاه ورته وایي دا مهرباني وکړه، زما د وطن نه هجرت وکړه، زما وطن پرېږده. ابراهیم علیه السلام په عراق کې اوسېده، د بابل خار کې پیدا و، عراق کې اهل فدان د علاقې خلک ول، د قومو لکه زمونږ پښتانه یوسف زی او محمد زی، دا قومونه دي. بعض د هغه ځای نه وتی زما وطن پرېږده. دا به تاسو له ناصر خان اسلامي کیسټ هاوس، بیرون کچهری گیټ، اشرف روډ، سرای فقیر خان، پیښور ښار کې د ناصر خان سرار ساعت ملاویږي، او د دین علاوه د دینی تقارور کې سټی بم تاسو له د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي. نمرود بادشاه ورته وایي چې ځه، زما دا وطن خوشې کو چې کم خوازی، نو ځه زه دې خپل وطن کې نه پرېږدم. حضرت ابراهیم علیه السلام وی ډېره ښه ده، نو د خپل ترلور سارا رضی الله تعالی عنها او یو واره حضرت لوط علیه السلام دوی په ایمان راوړی و، دا ورسره شو او د عراق د بابل علاقې نه را روان شو. دوی خو راووتل، خدا یاد وساتی چې د پیغمبر وجود په هغه قوم کې د الله رحمت یې ګوري. قرآن حکیم کې الله فرمایي وما کان الله معذبهم وانت فیهم، څنګه دی، وما کان الله ليعذبهم وهم يستغفرون، غالبا دغه آیات دی. نبی علیہ السلام متعلق اللہ قرآن کی فرمائی ہوئی ترسو چې ته په دې مکه کې موجودی دی لب عذاب نه ورکو، چې ته په کم قوم کې عذاب بوله نه راځي. پیغمبر چې کم قوم کې په هغه قوم عذاب نه راځي، چې پیغمبر تی وزی بیا په عذاب راځي. د پیغمبر وجود د هغه قوم د پاره ډیر لوی رحمتی. لوط علیہ السلام چې ترسو قوم کې عذاب نه راته، چې کله الله د عذاب اراده وکړه وی ته تی باروزا. نوح علیہ السلام چې ترسو قوم کې عذاب نه راته، چې د عذاب اراده وکړه وی ته تی کشتی ته وخیجا.
دوی پیشا و بیازا پویشا نو ترسو چه پیغمبر پا یو قوم کی دا اللہ رحمت تی پیغمبر پاگا قوم اللہ عذاب نراولی نو نمرود او دا اغا قوم دا ابراهیم علیہ السلام دا برکت نا دا عذاب نا بچو و چه ابراهیم علیہ السلام تی وقت عذاب پیرا آگئی نو دو سیزو ندی یو پیغمبر چه یو قوم کی عذاب بنا رازی او دویم چه کل یو قوم دا اللہ نا بخن اغواری استغفار کئی نو دی باندیم عذاب نرازی و هم یستغفرون چه کل یو صلی وی ریگی چیر پا ما دا اللہ غذاب رازی یا زما پد قوم یا زما پد کور یا زما پد بچو بس استغفار لدی زور ور کی ده کدی زمانہ کہ پیغمبر شتا دینا استغفر اللہ دل سمر زیات تنو اغم ردی وی دا اللہ عذاب بن رازی اللہ قہر بن رازی دو وجی دی اللہ قرآن کی فرمائی نے ابراہیم علیہ السلام چی اوت نمرود دیر زیات غصہ شو او خلق سیبا او یرو نورم چه دا خود خلق و دا ابراهیم علیه السلام دا معجزه و لیده دا مسلمانان نشی دو خلقی او یارول چه دا مانا زورا ور سوک نشتا و قتل و قتالیم شورو که چه سوک بلگم مخالف و وجبه ترده ها دا پوری اوزل رووتا وی پده زمک دا خلقی راغون کل پده مخ دا زمک دا مانا زورا ور خدای سوک شتا خلق ورطا وی نا وی خل ابراهیم خوی علیه السلام چه پاسمان که بل خدای ده همه شاله کنه او یو غشی لنده راواغش تلوی ده ابراهیم اغا خوده اولم العیاذ بالله ده سرزوری ده کنه اغا اولم العیاذ بالله غشی واغش تاو بر اسمان تاو وشتا چوی وشتا نو الله پاک دل یو ده خطا کو اغشی ولی الله پا وین رنگ که او واپسی ولی رو لیگا الله خوار ده کولیشی چی واپس غش را آغی پا وین رنگ ده او دیلی دل ده ابراهیم آغا خدای چی جنگ می وصلو که آغا ممدغه ده زیتا و رسو حیازن بالله سمرستغ و سپکو ده بیاده بیل فاد ده کفر خبره ده زد زبمان طاقت من سوکشتا اللہ یود ریگا چی استاتا ده خپل طاقتو خیم ده اللہ ده یو رکوٹی لخکر مقابل سوک نشی کون ده برها لخکر ده توتکر و پزری رب العالمین نیستو نابود کن اللہ ذو الجلال دا دین امرود دے پوز تماش وردن نکا مورخین لکی تاریخ دانان چی اگا ماش موی پخ پا گوڑو ماش وردن نشو دے تندی تیرے سپیمو دے سر تیرہ رسید سمرا چی اگا مزل کول شدن نپا دے سپیمو کی دے سر تیرہ رسید ڈاکٹران دا دنیا علاجو نکی نجوڑی گی طبیبان علاجو نکی نجوڑی گی اخیرے علاج و تدو خو چی یرا بس یو قص دانتا کینوا چی تالا دیده لطسار در کینو بس ٹکیه گی بگئی نی ٹکیه گی نو زانتا یو نوکر کی خود و سپلی والا ورک چپڑا اغا بولا دی تندیل دی سر لا غزارو نو ورکول نو دا ماشی اغا حرکت بنو لگ بی وجود پا قلارو او چی کلا بیتی اغا دا سپلی غزار بن شنو بیا بی چی غیر سر می خوگی گی و بنگار دی و تباشو اغا ماشی سلویخت روزی پا دقی عذاب که مبتلو نه خوبو نه دوڑه و او چه غیوالی پا سلویخت ما روز رب العالمین مردار که دیده خدای مقابله که نه اللہ مقابله سو کولی شرونو ها خرمستی خمون خلق کهو زان پسی پی برا کهو پیغمبر پسی بم کنزل که خلق خدای پسی بم که پرشتو پسی بم که سوک ده قبر عذاب بنامنی سوک با یو که سوک بل لیکن کله چې در رب العالمین معمولی غنده عذاب پراغی لگ دا خیط دستونه پر القسم در دی خلقو دا چه غیبه تا بیاوه ره چه غیبه بیاوه ره ناغ نمرود رب العالمین تباک حلاکی که ابراهیم علیه السلام تلعب خو ما تاسو تپاول که ویدو چی پا پیغمبر گور امتحانات رازی هر پیغمبر باندې پا دنیا که لوی لوی مضبوط مضبوط امتحانات رازی دره وارا روان دی در لوری دا لوت علیه السلام دی او لطرلور باندی نکام تلری دا غی بی بیم دا پینزو او یا کالو عمرو چه دا عراق نه هجرتو که دا پینزو او یا کالو پلارا باندی بوری و تل یو بادشاہ دی پا مصر تا کم خوازی دا اللہ پا حکم شام تروان دی کم دا که چه بیت المقدس تی اس ال تروان دی اللہ حکم دی ال تزا لارا که مصر خار را غی دا مصر پا خار که یو ظالم بادشاہ دی دا اغا بیل دا ظلم طریقہ دا اغا پا دیلارو که دا خپل پولیس والا اسپایانو کاردار خوار کلو
وی که چا سرم خشتخ کلی خزی نو اصالی جیل که چه وی خزی مال راولی دا غی ظالم دا ظلم او کتا پوست که وی که دا دا خزی دا میره ولی وجنه او که خزی نی خوری وی نو بیا وجنه ما خوری دا خوچالا بی پنیکا ورکی سوک بی ساتی کنه نو بس ما سر وی دا خزی دا خوری کنه او دی شره حضرت ابراهیم علیہ السلام چه مصر تراغی خبر شو چه دا اس غلطی وشوا حالانکه بی بی سارا رضی اللہ تعالی عنہ دیر زیادہ خوبصورت خزوا پا طول و علاقہ کے پا دی عربو کے و پا دا دور کے دا بی بی سارے نا خوبصورت بی بی بلنوا خلقوی سا غلطی دی اکلا پا دی اللہ را لی ولی وی دا مصر دا بادشاہ رے او دا بادشاہ خود دیر ظالم و جابر دی دا خو بادشاہ خوست در ندا خدا اخلی او یواد دا خدا غشتل نا زکر خدا چی اخلی خو خاوند وجنی بیا تا بم ملکی او خدا بم در نو اخلی یا اللہ سوکم خدا تیوی دا سکار دی یو خبر بکو دا اللہ نبا یو سوال کو دعا بکو اللہ تبزاری کو یو خدا شوا او بلدہ دی چی دی بادشاہ تا تور مخامخ شی نو تبا دا میرا بانی که چه نن پا مخد از مک از ماستان بل سوک مسلمان نشتا یوزه مسلمانیم یوزه مسلمانیم مو تا دوال مسلمانان یو بل سوک مسلمان پا مخد از مک نشتا او مسلمان دا مسلمان روری او مسلمان خد دا مسلمان سلی خوری نو مو تا مسلمانان یو پا دا مسلمانه رور او خور یو مو تا نو که چرته دا بادشاہ در نتا پوسو که جدا ابراہیم ستا سدی نتا و تا ہوا چی دا زمان رور دی گور درو خبرم ندا ٹک تا در خاون دیم پا نسپا اعتبار دا زوجیتا و نسب که خو موتا دیو بن نلری و تا می خدا در خاون دیم حقیقتا خوچی لری نسب تا گوری او یاد مسلمانه حالت تا گوری نو مسلمانان طول پن من کرون خوین دیدی نو دا غالا لراولا چی درو کرانشو ام دقا سی حدیث کی تسری دا ویتوی چی دا می رور دی نو باقی ودا اللہ نسوال کهو کتوی چی دا می خاون دی نو بیا گوری دا ظالم دی دا خاون وجنی دی جیل که واچو سدی دا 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 می خور دا دینی خور دا نو دی بوتو جیل که واچو او حضرت سارا رضی اللہ عنہ علی را خوبصورت دا خشتخ دا اجبن و نسائل عرب پا عرب و خضو که دینا بہترین خشتخ بلا سوک نو دی بوت لبادشانا لبادشانم سنان و سنان او دا سامی و دا نوح علیہ السلام دا سام پا اولاد کیو او دا مصر بادشاہ دا بے فرعون وی دا فرعون دا مصر دا یو خاص بادشاہ نم نو دا موسیٰ علیہ السلام زمانہ کی جکم فرعون و دا مصر بادشاہ دا غنم ولید ابن مصعبو فرعون دا غی و لقبو ار یو تا بے فرعون وی نو دا غا وقت کی دا مصر بادشاہ کم فرعون و دا غنم سنانو او دا نوح علیہ السلام دا سام زوی پا اولاد کراتو چه سنگا حضرت سارا رضی اللہ عنہ ورو رسولا او دوی پا یو خاص کوٹا کی داخل شو رب العالمین دا حضرت ابراہیم علیہ السلام تا اغا منظر دا سخکارکل لکه دا ششین بار چیو انسان یو بل انسان دا گوری دا سی رب العالمین دا دا دیخو نظر بنده جیل کے پروت تے و اغا جیل و تا اللہ دا سکچ دا پکم کوٹا کی لرب بادشاہ پخبل محال کی حضرت سارا رضی اللہ عنہ زان نبوتلی دا خدا سے و تخکاری لکا سرچی و شش محل کی پروتی او دا ششی نبار و تکم شیخ کری ولی اللہ دا سارا اس بچ گئی دا اغا بادشاہ دا چالنا نو کسا با دا بی بی ور تووی چی نا دا اللہ بچ کرم بیا منا دا پڑکی وهم بی لکی بی او سوچی چی دا بی بی جول ما تا رشتیا نوی نو پری چی دا منظر پر اقبل استر گووی نی حضرت سارا رضی اللہ عنہ فرمائیو چی بادشاہ سنگ ما تا راغی بدبخت بادشاہ و کلی ما تا لاز را نزدے کاؤ ما وی یا اللہ زخستا باندی دا میمان دی او ستا دا پیغمبر بی بی ما اللہ دا خوزا ما غٹ بیزتی رو دا ستا دا اغا پیغمبر بیزتی دا چی پروردگار پروندی اور کے بچ کلی دی دا اغا پیغمبر بیزتی دا رب العالمین نی اللہ ما خوزا دی ظالم کافر دی سکیم نا بچ کلی خوچی دا دعا می سنگ اکرلا دا ما تا لاس رولو پر وردگار پا دی لاسونو پا دی پوشال که پریوت خوچی پویشو پریوت ناغا پویشو او دا خو سو نیک خزم علومی
څوک ولیه ده نیک بنیادم معلومیږي. یاره بس صاحب معافی غواړم، بی بی ما معاف کړه، بس ما ونه پېژندې ته. ته څوک یې؟ زما دغسې خاوند دی، د الله پیغمبر. بس ما معاف کړه جی، معافی غواړم. او چې ما الله جوړ کړي هیڅ هم درته نه وایم، عزت سره دې رخصتوم. او د پیغمبر بی بی ده، پیغمبر سین خدا ترس دی، په مخلوق باندې رحم راغی، دین په مخلوق رحم راغی. یا الله که زما په ګناه دا بادشاہ نیولی، الله زه ورته عفو کوم، ته مته عفو کو، ته بچ کا. سړی ټیک شو چې پاڅېده، هغه لکې بیا راغلل چې دا جوړ اسې په ما څه چل شوی و. لکې خو هغه شیطاني وسوسه او چال پروت دی که نه. بیا دې پسې په غلط نیت را پاڅېده، چې را پاڅېد دی بیا د الله نه سوال وکړ، یا الله یې پروردګاره ګورې، زه د هغه پیغمبر بی بی مچې اور کې دې بچ کړی دی، او الله که دې بدبخت د ما بیزتی وکړه پروردګاره، دا زما د هغه پیغمبر بیزتی ده. الله پتا ایمان مې راوړی دی، او په مخ د ځمکه ګورې مونږ صرف درې مسلمانان یو، الله زما حفاظت وکړي. بیا چې د قص کو بیا پرېوته په لاسونو خپو، بیا فالج وو پرېوت، لاس شل شو، پښې شلې شوې، بیا ورته معافي شروع کړه، بی بی ما نه غلطي وشوه، بس بیا به نه کوم، دې دله مې معاف کړه، آینده له مې توبه، ما ونه پېژندې، ما باندې خواهشاتو غلبه وکړه، بی بی معاف مې کا. بیا د پیغمبر بی بی ده، بالکل دې معاف کوم، غلطۍ د پاسه دې معاف کوم، زما معاف کړه پروردګاره، که زما په ګناه دې نیولی ته معاف کوه، الله دې معاف کوم. بیا ټیک شو، بیا پیغا وسوسه او هغه خواهش اګندې په دې ذهن کې پروت و. زموږ خلک بار بار توبې وباسو که نه، هغه شیطان او هغه نفس او خواهش بیا په دې زړه کې پروت، بیا هغه خواهش او ګندې په دې زړه کې پروت دی چې جوړ شو، بیا ورپسې ور روان شو، هغې بیا د الله نه سوال وکړ، دی بیا په دې لاس وخپوشل شو په ځمکه، دې دل دغه مضبوط درز یې وخوړه، دېوال له سر لاړ یو ډقې وکړ، بس وی بی بی دا مې درېیم ځل دی، بیا به دنه دعا نه کوم، بس په دې خپو ده ته لاسونه ږدم د خدای دپاره. اخوا که پلیت لاس زما خپو له راونړې، خو د پیغمبر بی بی مه اسخا لاس ما له راوړې، ما معافي غواړم، لاس مې کار نه کوي رپي، خو د خدای خاطر وکه معاف مې کوې، ښه بیا مې معاف کړې پروردګاره، ما معاف کړه، ته معاف کړه. پاسې جوړ شو، ته جوړ شو، بس بی بی ته څوکې؟ زه معافي غواړم. سر یې ښکته کړه، تا ته نېغ نېغ ګورم هم نه، زه پوه شوم ته څوکې. زه د ابراهیم علیه السلام د پیغمبر بی بی مه. ابراهیم څوک دی؟ ابراهیم د عراق د بابل خار اوسېدونکي دی، د آزر زوی دی، او د نوح علیه السلام په اولاد کې دی. او موږ سره داسې واقعات وشو، داسې وشو، داسې ټوله قصه یې ورته وکړه. او بیا هغه بادشاه د عراق زما خاوند په اور کې واچه، والله د اور نه بچ کړه، اول نه اخره پورې قصه یې ورته وکړه د پیغمبر بی بی مه. بس خدای دپاره ما پرېږده، ویل نه نه پرېښودل خو دی خود دی، بالکل دې پرېږدم، خو زه ستا نه متاثر شوم، ته ډېره نیکه ښځه، ته ډېره ولیه، ډېره پرهیزګاره، او ستا معلومیږي دا چې الله درباندې ډېر زیات مهربانه دی. بی بی تاسو خو زما نه سب خپلو خطه، د قدیم د نوح علیه السلام د سام په اولاد کې اسامی النسل و، تاسو خو زما نسبن خپلو خطه، خاوند دې کم ځای دی، خاوند جی تا جیل کې چولې دی، فوراً یې حکم وکړه خاوند ورته پرېږده، دیم پرېښوده، او خپل لور حضرت هاجره رضی الله عنها د خدمت لپاره ورته وقف کړه. دا زما لور، دا ځان سره واله، بخاری کې حدیث دی، دا ځان سره واله، او دا د خدمت لپاره ما تعالی درکړه، ستا خدمت به کوي، ستا د خاوند خدمت به کوي. نسبن دا بادشاه تاریخ لیکي د ابراهیم علیه السلام په نسب کې شریک و. پوه شو چې دا خو جلیل القدر پیغمبر دی، ټول واقعات یې واورېدل، د نمرود او دا ټول، او په خپلو سترګو یې رسول لیدل. خوشحاله ده حضرت ساره رضی الله عنها ابراهیم علیه السلام لراله، ورته وایي زه خو الله دغه ظالم کافر بادشاه دغه مکر نه بچ کړم، او ما له خو یې خدمت له دا جینۍ راکړه چې دا به ستا استاد خاوند خدمت کوي، او زما په دې بادشاه کې چې کوم ځای تاسو اوسېږئ تاسو ته اجازت دی، سم په کاري د خزانې نه تاسو له در کوم، ستاسو به پوره مونږ عزت کوو. حضرت ابراهیم علیه السلام او ګورې زما د قسمی خاونده، هسې نه په ما بدګمانه نه شي، ګورې ما له الله بالکل د هغه بادشاه نه امن را کړی دی، او زه خدای محفوظ ساتلی. ابراهیم علیه السلام ورته وایي بی بی خزه هیڅ فکر مه کوه، ستاسو ټول منظر ما ته رب العالمین په دغه سترګو ښودلی دی، ما لیدی دی، قسم مه خوره، ما هر څه لیدی. هغه هاجره رضی الله عنها ځان سره روانه کړه، دلته نه اوسېږو؟ ابراهیم علیه السلام ته دلته نه اوسېږو؟ نه دلته نه اوسېږو، مونږ دې کلي نه لږ مخکې بل ښار دلته ځو، شام ته ځو، بیت المقدس ته ځو.
ما تا اللہ چه کم زی خول دے یرا سڑیا زما خو بچی نشتا او ستام بچی نشتا نو کدے خو خیدا دا بادشاہ لور دا خدمت لے راکر دا تا پنکا نکم ابراہیم علیہ السلام میں ڈیرا خدا او ما آغا حاجری رضی اللہ عنہ بائند ابراہیم علیہ السلام نکا اتر لشو اللہ تا سوال کی رب حبلی من الصالحین یا اللہ مالی او صالح پاک بچے را کے پاک بچے اللہ وی زمان والا دعا قبول اکلا دیرال اللہ دا غزین یو بلکلی بان نرا تیرش بلا گڑی دی ورسرا چیلے دی ورسرا بلا ریدان لا انتظام کردے دی اللہ والا دا میرا بانیم کردے دا یو وادیو سبع یو کلیو علتا کی دمکولا چیلتا دمکولا خلق ور پسی را پاسی دل بلا چیلے دی دی گڑی دی دا مکول پستونے خوڑا از منگو بیران اخلاس اکلی زکا کارا دی دنے چیدہ بلخوازا حضرت ابراہیم علیہ السلام میرے را خدا ساری تویزا چیزو منگو سمودی را پاری سارو پلا را چیدہ خلق زیدہ گرد چیلے سرینو چی کمزے کی گایاگانی بی او بارانی علتا سدمہ کئی دا چیزو تی چلال پروردگار پا خلقو قاطر آوستا گورا مارا تا وقتی ہو چیدہ پیغمبر وجود پہ ہوزے کدہ اللہ رحمتی قحط پر آگا کیانو کے او بوچشوے چینو کے او بوچشوے قوم چه کم مشور آغی ویر دا ہم سا غلطی اکلا دا کم بابا چه مونگ که سیده دا دیر دا برکت خواندو معلومی گی دا چه زمونگ دا گیا و زمونگ دا بدا آغا دا برکت و پر شیرا پیدا که واپس ایرا ونه دا پس مندی والی پلا ری رونه و بابا مزا تا دلتا مونگ سر او سیگا تو چه وی زمونگ مالونا مو دیرو و زمونگ و بم دیرو و پا مونگ بارانونا که دل گیا گانم دیرو او چه تو وقت اغار سو ختم شو وی نا باز دا نو سر او تیم د تاسو سره مستقله سم نو سیدم خو سمو د پس بدن واتم او زا دا یو چیلې والے یو ګډه دی والا ورکل وی دا ځان سره ساته الله به خپل برکت در باندې را برابر کی هغه ګډه چیلې هغه قوم له ورکړه رب العالمین د ابراهیم علی السلام د هغه ګډه چیلې د برکت نه بیا په هغه برکتونه راوستل هغه وبم خدای پوره کړی هغه ګیاګان هم خدای پوره کړی هغه مالونه هم خدای برابر کړل برکت نه به څوک چکم دی منکر شي د پیغمبر برکات وی د پیغمبر د برکت نه خو چې څوک منکری د الله د برکت نه څوک منکری دا مسلمان نشي پاتې کېدی د پیغمبر لوی برکت معجزه ده زموږ د نبی علیه السلام لوی برکت د الله قرآن دی نو چې دینه یو سړی انکار کوي دا به مسلمان کم ځای پاتې شي دا مسلمان نشي پاتې کېدی برکت خو خیر ته وایي لوی خیر ته وایي برکت زیادت ته وایي په عربی کې نو الله د پیغمبر او د نیکانو خلکو په نور و برکتونو الله مسلمان له خیر ورکوي دواړه را روان دي او د بیت المقدس دا خو نو په هغه وخت کې دا چې کوم ځای ښار د شام دلته کې راورسېدل او د شپږو اتیاو کالو په عمر کې رب العالمین حضرت ابراهیم علیه السلام له د هاجرې نه د دې کشرې ښځې نه یو بچی ورکړ او هغه بچي له نوم کېښود اسماعیل ایل پا ابرانے کے اللہ تا وی اللہ تا او اسم عربی لفظ دے اسم عیل یا اللہ زمان دا دعا قبول کی یہ دعا بے اکلا اسم عیل یا اللہ زمان دعا قبول کی لکا منگو آئیو آمین آمین ہم پا عربے کے فمانا دا عجب دے عجب دعوتی یا اللہ زمان دا دعا قبول کی دا بے وی مچی بچی پیدا شو نو پر وردگار ورطا بچے ورکا دے دا شپگو اتیو کال عمرو دا غی وقت کے اسماعیل علیہ السلام نو خوشحالا شنو مقی ودا نم کی خود اسماعیلی ورطا نم کی خود خوبصورتا بچے اللہ ورکا بڑاوالی کے اللہ بچے ورکا حضرت سارا پریشانا شو خپشو خدا ہے دا سو شو دا حاجری بچیو شو او زما بچیو نشو نو خدا اسم چی اولادی نی خپی او چی بیا دا بن اولادی وچی و دا دینی نو بیا پا دی بانی دیر زیاد خپای اللہ زمان بچی نشتا حجرت خو ما کرده دی واقعی لوی قربانی کرده و سنگ جبراهیم علیہ السلام پل پلار پری خود قوم پری خود نصب پری خود کل پری خود دق رنگی و سر بی بی ساری رضی اللہ عنہ هم پل قوم پری خود پلار پری خود رون پری خود التربوران کل و صحرا و دشت و بیابان و سر گرده دل رب العالمین دا غیم بیا دعا قبول کرده دا خو لگه سمو دا پس نه دا بنو دا بنو یو بل سر خام خاروانی رازی حضرت سارا دا دیل لانو دا حاجری پا میانس که اختلافات پیدا شو روانا جوڑا شو اوز دا پا ابراهیم علیہ السلام بانده بل امتحان اوز دا اللہ دا طرف نرازی او پا دی امتحان پس دا اللہ دیر میرو بانه دی شاعتا پتی خلا چاعتا خکاری نا
بل امتحان پر آغی دوارو خزم ینسکی روان شوا دی حد پور روانی رو رسید چی ساری ردی لانا قسم و خوڑو چی یا با دا دلتی یا با زدلتی ما او دا با لرکی او دا سی زیت بے بوزی چی دا ما سترگی نظر پر بلکل نلگی او یا ما لرکا ابراہیم علیہ السلام چی سوچ کا خدای دا پا بل امتحان کی واچولی شو مخی دا نمرود امتحانو دا پلار امتحانو دا قومو بیا ور پسی دا مصر دا بادشاہ امتحان راگے غیر کہ خود اللہ کامیاب کرم دو سو پسی بل امتحان اللہ دی کی بسکو سارم نشم پریخو دی زکا قربانی کردی دا قوم و وطن و رون ور سی پریخی دی او دشت و بیابان سہرا کرا سر پیادے سا پرون او کرد او حاجرم نشم پریخو دی دیر یہ غریب امسا غلطی نیست ماشون بچے دی وسر اسماعیل دی سر سوکم فوراً دا پیغمبر کار دل تخی چی اللہ سر رابطی فوراً رب العالمین سر رابطہ اکلا یا اللہ سوکم وی سارا مخفا کوا دا حاجر پا یو اخ سورکا بچے موسر والا تم موسر پا اغا اخ سور شا او دا اخ روان کا چی کم زی کی دا اخ سملاستا و بیا نپاسید ال تے کودا کا ال تے پرید ہوتا تیرازا و چی اخ کم زی سملاستا و بیا نپاسی باس و مل تک دا بچی سر دا بی بی دی کودا کا ہوتا تیرازا دا خیالو چی دا خدا سی یو مل لری بینو یو دو میل لری بھائی یو فرلانگ لری بھائی اللہ سے زان سر والم اوبم زان سر والو یو تیلے کے پہ یو گتے کی زان سر ستوانا و کجوری مجوری سامانا موالا یو گتے ڈک اکڑا او بک یو بتکی دو بو ڈک او پہ اوخ دری وارا سواری شو خدا و خاون اما شم بچے روان شو اوخ روان دے روان دے روان دے آغا شامنا رب العالمین اغا اوخ مکی مکرمی تر ورسو دا شپونا دا میاشتو مدلی پا کتیرش رو رسید مکی مکرمیت مکا مکرمہ کی چی اوخ کم زی سملاستا و کیناستا و بیا نپاسی او چی پاسی نو بیا غزیل راشی چی دی اوخ اوشلی و زکلار باندی خو کیناستا خو بیا با پاسید کنا دما خو بیا کولا خو بیا با پاسید سفر بے شروع کو دی نمخ کی سفر نکو تو اوخ بے پاسا و نو بیا با ملتراغی کی بناس بیا بے پاسا و بیا با ملتراغی کی بناس دا زی معلومی کی چی اللہ ماتا ورکڑی دی دا غزه نه کور شتا نه بادی شتا نه انسان شتا نه بشتا او دوبره پا میلونو نشتا پا میلونو بنشتا جدی دریاب و سرخوا که بگی خواغم تقریبا اتسل ویخمیل لره ده اگه دریابم تریخ دریاب ده مالگی جن تریخ دریاب خدای دا کم زیتر ایلو دلتا خو پسلم نشتا و بم نشتا انسانم نشتا تا اللہ حکمو بس خزیم کزکلا بچی ام کس که اگه تو شدن ده خوراک اگه تیلی متا که خود اگه او با تا که متا که خود او خیده پلی نونی باو تروان شو که روان شو ده خدا ور پسی ورالا ادی لمن اکلک رونو ابراهیم علیه السلام چر تزی من ده چا تا پری خود او ما خو سکه ده ما شون بچی ده چا تا پری خود ده تسکه ما دومره لوی جرم کرده ده غلطی می کرده اگه دنیا ندل تا دیر آرو ککره سو جل میں کڑے دے او بیا خزا سوک دا بادشاہ لور دا دا بادشاہ کور کے لوی شوی دا نوچی او نیاز بین انسانی دا بادشاہ کور کے لوی شوی دا دشت و بیابان کیو غردے دا چیتا جون تیرو لیش ابراہیم علیہ السلام و تا خبیل کو لغاگ نکی که کئی خو جالا ورزی ور تا مخ نشی رالو لکتیم و تا نشی که گوری و تا بیا پا جالا غاگ نکی بس دیتے روان خز بیا ور من لکلے سڑی تا تا ویم کنا مونگ دل چاہ تا پری خواہ دو او دا ما شم بچے جدا مینہ بدے اسا رکولا و غیق کی بدے راغشتا و خکولا و بدا چاہ تا پری دے مونگ دا خیالو چی تبا راسرے تیرا نزی بیا واپس شام تا مونگ بسکو دلتا دا سی زیکم پری دے چی انسان دیو زیکم دا سی پری چی انسان خوی کنو بخوی دلتا خوی سم نشتا بوٹیم نشتا یاو اونا و باس چیزا کم زیکی دوی کس کلی یاو غٹا اونا دا زنگلی ابراهیم علیه السلام سرگی دو کودکی دی کتی وطنشی بیا دا مروا پوری تیلار دی بیا ورمن لکلی سری پویم کچا تم خدا او خیارا و پوی و دیر او خیارا و وی اللہ امرکا اللہ دا تا حکم کلی دی پویشو چی دا خدا پیغمبر دی دیخو بغیر دا اللہ دا حکم نیو کارم نکی اللہ دا تا حکم کلی دی ابراهیم علیه السلام دا سر دا قسی اولا قنور غیو نکل باس خزی تلاس نا پری خود وی خا خاون نا پا مخا دی خا اللہ لا یزیعونا اللہ با مونگ نزایا کئی باس چی اللہ حکم دی دا دا ما پا اللہ ایمان دی پا خا عقیدہ و پوخ یقین می دی پا رب العالمین چی اللہ با مونگ چرت نزایا نکی
زپا مخا دیخا خزرالا بچی سر خپل که ناست داغا اون اعلان دی او حضرت ابراهیم علیہ السلام روان دی چه داسی زیر تورا سی چه شاته او قتل نو تا خزخ کاری نو تا بچیخ کاری نو یو غنده تاو خطخ نو دا اللہ نے سوال که ربنا انی اسکنتو من ذریتی بیواد غیری زی زنائن اند بیتک المحرم الله پوی که پی فکر مکو چه دا کم زیده دا خدا و دا بچه پری خودل دلتا دا ما یو بیت اللہ دی اغا بیت اللہ دی دلتا چه دا نوح علیہ السلام پا توفان کروان شوی دی دا اغا بیت اللہ خواه که می پتا دا خدا و بچه پری خودل غم با نکه دا دی افادت پا ما دی لیکن بیام بچه دی خدا دا اللہ زی مداری مواقشتا پریشانی خوبی کنا لکه غم خوشتا زرن یا اللہ خپل بچی می پری خودل اغا وادی که اغا خوال که چه اللہ قابل کاشت نده نپکی بوتشتا و نپکی پسلشتا عند بیتک المحرم اللہ تاوی دلتا می بیت اللہ دی ما خونه لیده خوخصا پا خواکم اللہ پری خود ربنا لیقیم الصلاة یا اللہ گواری ما خو پری خودل که ما سروی خودا ما خزم ستا منز کو خدا چه نکی خواهن ارتشا منز کو او کدا بچی می لویشیو نو ماو پست عبادت کو پا خدم ست عبادت کم پروردگار او پا دی بچی بم ست عبادت کم اللہ زتی لانم خوچ خدای گوری دخپل عبادت نیمنی نکی لکی وطواچا وچ ست عبادت کی گورا مقصد سدی ربنا لیقیم الصلاة خدایا زمان الوان دی خو بی ست عبادت کو زخو تی تار رخصت کلما خوچ اللہ زنیمم چی ست عبادتو کی فجعل افئدتا من الناس تحوی الیهم یا اللہ سوک و لراولا یوازی بسنگ جن تیرے او با ختم شدی بسس کی خوراک با ختم شدی بسخوری فجعل افعدتا من الناس تحوی الیهم خدا خلق کلونا و تا خدای مائل کا سو کولا راولا پروردگارا دخو تلالم چی بلسو کی ورزقهم من السمرات یا اللہ دا خدا سے خور دا چی نپکی غنم کی گی نجوار کی گی یا اللہ میوے پی اخرا دا اللہ هم یشکورون استاد نعمت قدر بکی پروردگارا بلال ابراهیم علیه السلام و اللہ دعا قبول اکلا یو دعا خوی تک پا تک قبول اشوا لگم یو سور دی پس او بلا دعا ام اللہ قبول اکلا دا سیو برب العالمین پا مکہ مکرمہ کی پیدا کلی جی دنیا ور تا حیران ابراهیم علیه السلام لا لکه اسی تاسو سوچو که پا دی زلو بی سمر الوی دا غمون و غر بوچ پروتو اللہ خوال تسلی ور کلا خب بیا ما غدا فراق و خدای پاکی دا اولاد دا فراق نا مسلمان و ساتی هلی را گران خبر دا گواری نبی علیہ السلام و تا سمرت الفؤاد وی دا ظلم ایوده وی بچه ظلم ایوده دیتی راقی خدای یوازی ناس سر دا غونی لاندی اغاو بم خلاص شوی اچه کم توشدان که تیلی که کم خوراک و غم ختم شو چه مور خوراک نخوری نسینا که پی مچ شی پی اچ شو پسینا که اسماعیل علیہ السلام معشوم اوگی شو خوراک پسی جلا شو روکلا اس چی مور تا بچے جاڑی نو پلار لابیام گزارا کئی خو مور چی تا برداش کولیش ہوگی دے اس نا خوراک شتا و نو بشتا دوم رس نشتا چی یو گوتا لمدکی و دی بچی لپا داخل کیو مندی دوم رس نشتا او یر داما یو دے کی پخپل لی دی یو اسلام آباد کی دی یو زمانہ کیو ملتی یو ایکسیڈنٹ شو یو دیر خطرناک اکسیڈنٹ شو یو گر ٹریلر ہو یو سوزکی والی وغا سوزکی لان دی یو کڑی تا گردو لی وغا ٹریلر دکو دا باجری اغا پی دا پاس ور گردی دیلیو منگوالالو اغی که چه سمر انسانانو دو لسو که لسو که یو لسو طول ملو یو بچنو یو شی پکی مولی دا او سمجر آیا شنو می دیر زیاد خپش اغا سوزکی ناغا شیدان وغا ملی رو استل ناسوزکی که مخ که او زنانه ناسته و سر ماشوم بچه او دریور او دریورم مرو زنانه ملو و بچه هم مرو خوچه کل روچت کل و راوی وستل تا یقینو که اغا ماشوم بچه دی مور زن ترانی دی کلو او خپل جبه دا اغا پخولکی مندلی و پدا سی حالت که دی سوته و ماوی دا بچه دلتا او چغی بابو پسی والی زن کدن اگه سخت که بنده تگی که گیده تگی شوی دیر مور بل سه نمونی نو خپل لمده جبه ولی پا داخلی که خواه دیده پا زن ننم لوا سر نو چه بچه بیا مور تا جالی و دا مرد چغی نو مور چه تا برداش کولیشی اسماعیل علیه السلام چغی وی و تا او گیده تگیده دمر لندوالی نیشتا
چې ګوته لمده کې او په خوله کې ولا ورکي. را پاسېده یا الله اوس دې بچي سره څه وکړم. راله صفا غونډی ده ورته مخامخ غټ جبل بي قبیس دی، هغې ته خو نشي غتې. صفا دې غونډی ته ګورم مکه داسې نږدې څوک کي په لاره چېرته قافله تېرېږي لګي اوبه ته غواړم. یا غونډی ته وروختی څوک نشته. نو روانه شوه مخامخ بله غونډی ده، مروال ته روانه شو. نو چې په کوم ځای کې ورته بچی ښکاري نو رو رو ځي، تېزه ځي خو منډه نه وهي. چې کوم ځای کې یو خوړ دی پکې لاندې، چې اخوال لا ورسېدلی نو بچی به دې پناه شو، نو منډه به یې کړې. مروا ته ورسېدلې یو خوا بل خوا ګوري که چېرته قافلې والې چې لږ اوبه ته وغواړم، هلته څه نشته. بیا صفاله بیا مرواله اوه چکر یو والې. اوس ماجان صاحبان چې عمرې له لاړ شي یا حج له لاړ شي، صفا غونډۍ په دې منځ کې اوه چکر وایي. نبی علیه السلام فرمایي دا د بی هاجري سنت او طریقه ده. تر قیامت پورې رب العالمین هغه د هاجرې هغه منډې د الله خوښې شوې. اے منډې د اوبو په تکل کې او د قافلې په تکل کې منډې والې، الله تا غاده خوښه شوه، مزیداره شوه. تر قیامت پورې در باندې لازمه که چې کم سړی یو لک روپۍ ولګوي، یو نیم لک روپۍ ولګوي او پیاده سفر وکړي تر بیت الله پورې، خو چې د هاجرې په هغه طریقه هغه منډې ونه وایي نو حج به نه قبلېږي. هغه دا د الله خوښه شوه. مروا ته چې ورسېدل ربه چې جړا ختمه شوه، جړا نشته بالکل. چې وې قتل یو مارغه دې پاوا کې تاویږي را تاویږي، په چغو شوه یا الله بچی مې مړ شو، جړی ختم شو. او مارغه خو اله راځي چې زما بچی مړ دی، هغه ته غوښه ښکاري او مارغه ولا راغلی دی. په منډه سرګردانې را په منډه شوه را روانه ده، چې راله ګوري نو یو سړی ناست دی. او چې اسماعیل علیه السلام خپې وایي هلته اوبه پیدا شوي دي، هغه سړی په لپه باندې اوبه رالی او اسماعیل علیه السلام له په خوله کې اچوي. حضرت جبریل علیه السلام الله راستې دی، هغه اوبه چې وله خوله کې اچوي د جړا ورسره غلې ده. خو چې دا راله سړی غیب شو، را منډه یې کړې. سړیه څه شوې ته څوک یې؟ چې وی کتل اوبه پرتې دي، زر زر یې پکې ګوتې ووهلې چې لږ غوندې دغه ته جوړ شي، داسې ډنډ غوندې ته جوړ شي. اوبه په خوټ کېدو وې، زر زر یې ورته غاړه راته وکړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرم اوی زم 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 مانا بندشه بندشه بندشه. او بو لگی او بو دیسی نداره نا پده بیابان که خوری نشی. نبی علیه السلام مبارک فرمایی اللہ دی دی اسماعیل علیه السلام پا مور بانده رحمو کی که دی او بو تی دا بنده نوی چولی دی دا زمزم او بو با دا مشرق نا مغرب پوری دا دنیا سیراب کردی و اگه غریبی سر خود اخپل بچی غمو سودا و آقا دا زمزم با اللہ پیدا کردی. پلا را باندې یو قبیله تر جرهم قبیله همیشه به په دې لاره تلل، د یمن نه را روان دي. چې وی کتل دلته مارغان تاویږي را تاویږي، قبیلې والا یو قافلې والا یو بل ته وایي چې یاره مارغان خو هغه ځای کې چې کوم ځای اوبه دې باندې خو همیشه موږ تېرېږو، دلته خو چېرته موږ اوبه نه دي لیدلې، په میاشتو په مزل هم دلته اوبه نشته. یاره دا حیوانات چې تاویږي را تاویږي نو معلومیږي دا چې چېرته چینه دلته پیدا شوې ده. وګوره قافلې خو پیاده روان یو ځای کې دمه به یې کوله، چې وګرځېدل دلته یو څو کسه راغلل چې وی کتل اوس حضرت هاجره رضی الله عنها او بچی دی اوس څه کوې ترور؟ وی ګورې مه راځئ ماله، او که راځئ ګورې د اوبو له به ګوتې نه وړی. هغې قافله ټوله راوسته وی دلته یو ښځه راوسته ماشوم دی اوبه دي ورسره. چې هغې راغلل قدرتي رب العالمین د هغې هغه ماشوم سره مینه پیدا کړه. دا خو د الله کار دی. وی یاره موږ درسره دلته دېره کېږو. وی زه به م پرېږدم دېره شی، خو ګورې اوبو کې به ستاسو کار نه وي، که سکې سکې تې خو کوي به ګورې زمۍ. وی ډېره ښه ده، کوي ستې موږ به کوي څه کوو؟ خو چې ته تې اوبه سکوله راکې بالکل تې اوبه سکوله وړې. هغه قبیله والا الله راوسته را جرهم قبیله، هغه ورسره اباده شوه. خو مکه ځای کې ځان له کورونه جوړ کړل، بی بی هاجرې هم ځان له کور جوړ کړ. او ابراهیم علیه السلام به کله کله خپل بچي له چکر وو. یو ورځ راځه بچي په غېږ کېله، بیا کال پس راځه، شپږ میاشتې پس راځه، دوه کاله پس راځه، د خپل بچي حالت یې معلومول. دیارلس کاله ته یې بچي ورسېد، د دیارلسو کالو شو. د دیارلسو کالو ماشوم نابالغه خو منډې تړلې وی. دا میاشت را چې کومه د ذلحجې میاشت، د دې اتمه شپه را ابراهیم علیه السلام خوب ولید. چې خوب یې ولید، الله ورته په خوب کې حکم کوي اوس بل امتحان راغی، هغه له دې نه سخت.
دا اور نه دا هغه دا بل امتحان سخت چې ښځه بادشاه نیسي ځکه د انسان دپاره غټه بېعزتي ده د هغې نه دا بل سخت چې بچي او ښځه دشتو بیابان کې پرېږده اوس د هغې نه سخت امتحان راغی الله ورته خوب کې حکم وکړه دا بچی د حلال کا الله اکبر که څوک درته وایي چې د دې بچي نه دا ګوته پرې کړه پرې به کړي سوال نه پیدا کېږي پرې به کړي که ته وایي چې د دې بچي نه معمولي غوندې په دې چاقو پي یو کرخه راکاږه ډاکټر خپل بچي له ستن نشي ویلی پردي له بوی خپل له نشي ویلی وایي دا بچی د حلال کا او اسماعیل هلته والله خدای بل بچی م ورکړه بي بي اسماعیل هم خدای خوشحاله کړه درې کاله د نه کشر حضرت اسحاق علیه السلام هغې له خدای پاک ورکړه هم خوشحاله شو چې خوب یې ولید زړه کې پریشانی راغله خوب د پیغمبر وحی وي رښتیا سوچ کوي چې یاره دا څنګه چل به وکړم کله وکړم په کومه طریقه وکړم ورپسې بیا د عرفات عرفې په شپې بیا خوب ولید تاته ما بیګانه وویل بچی دی لال الله الله په درېمه شپې بیا خوب ولید راغی بچی ته کېناست چې بچی ته کېناسته ښځې ته وایي ښځې زه ځم داسې ځنګل ته وځم یو قرباني کوم بچی حلالول هم قرباني دی بچی ته وایي بچی ده چې زه لکه قرباني وکړو هغه لاړ شه چاړۍ ځان سره واخېسته د بیبي دا خیال و چې ته ګډ منډ بالا لی پړی ځان سره واخېسته بچی ته وایي راځه بچی چې ځو د غرناغې غاړه د قوم نه یې لرې کوي چې دلته څوک فریاد و نري څوک راپسې را نشي چغې ونه وایي د الله حکم کې ناراستي را نشي مینا ته ورسو دلته کې شیطان راغی بیبی هاجرې له تا ته پته لګي بیبي خاوند دې څه شو او زوی دې څه شو وی لاړه قرباني کوي هی د خدای ساده ښځې قرباني کوي که ستا زوی لالی بویا ته چاړی بوت یوړه ورسره هغه پړی م یوړه زوی دې لالی وی پلار بچې ته زوی لال کړي بې وقوفه شیطان د انسان په شکل کې راغلی پلار بچې ته زوی لال کړي وی ستا خاوند خو چې ما ته الله ویلي دي وی چې الله ورته ویلي دي او زر درلې لال کړي الله حکم ده الله بچی دی هغه هم د الله دی بچی هم د الله چې وایي ډېره ښه مایوسه شو راغ ابراهیم علیه السلام د انسان په شکل بابا یو خبره درته کوم اسماعیل علیه السلام اوس ولاړ دی دې خوا راشه ځان لیږه وایي دا ته څه کوې دا بچی حلالې وایي یو وایي د دې نه وبال د ګناه نه خبر یې چې بچی څوک حلالې خو شیطان ورته وایي وایي ما ته الله ویلي دي ګوره مه کوه قابیل چې دی نو هغه خپل لور مړ کړ تا ته پته ده نو څومره د خدای قهر او غضب پرې راغی نو ته خپل بچی حلالې د خدای په قهر به اخته شي الله به در باندې قهر نازل کړي ابراهیم علیه السلام ورته وایي قابیل کرور مړ کړی و نو د خپل خواهش دپاره او د ښځې دپاره یې مړ کړی و ځکه زوی حلالوم د الله د رضا دپاره یې حلالوم لرې شه خبیثه وایي ګوره سوچ پرې وکړې ما پرې سوچ کړی دی راغی اسماعیل علیه السلام بچی څه دې خیال دی پلار دې کوم خوا راوست دی قرباني کوي تا لالی پلار بچې ته زوی حلال کړي وایي ستا پلار خو چې ما ته خدای ویلي دي وایي چې خدای ورته ویلي دي نو زما غاړه دغه ذلیل شو کاڼي را واخېستل او په هغه شیطان یې غزارونه وکړل چې خدای دې بې خوباسه ځه اوس هغه آدم د الله خوښه شوه نن چې حاجیان مینا ته لاړ شي بل اوس به ځي حاجیان نو د هغه ځای باندې درې غټ غټ سلي ولاړ دي نو چې څومره په لکونو حاجیان دي نو کاڼي د مزدلفې نه وړي هغه شیطان په وو تیږو درې ورځې وړي میدان ته راوست بچی یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى ما دریش په خوب لید بچی الله ما ته حکم کوي چې دا بچی دی حلال څه دی خیال نه زمونږ طالبان په موږ سوال کوي چې الله وحی ونو د بچی نه ولې تپوس کو د بچی نه تپوس ځکه کوي چې معلومات وکړي چې بچی پر رضا دی او که په زور به حلالو که پر رضا دی د هغې جدا طریقه ده او که په زور یې چې د هغې جدا طریقه وکړم بل زما بچی زما تابعدار دی چې الله ته وخېمه چې ګورې بچی ما په زور نه دی حلال کړی بچی ورته څه وایي یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء الله من الصابرین بابا چې الله راته څه حکم کړی دی فوراً کوه او زما چغې او لاس ټکول او رپول خو څه کوې چې زما کش بام واونري زه به ډېر صبر وکړم
تکڑا چا بابا خوشحال شو خوشحال نسترو کیو خکرالی وی چلل دکا ما شم در دیار لسوکانو بچی فلما بلغ معه السعی دریو دیار لسوکانو تا مفسرین ویو رسید بچی و تای بابا یو وسیعت کن بس دام وارو باقی دی خواق اقبل دا یو وسیعت خو میداری دی چال خطی رکا که دا اللہ پا حکم که دا نگوری نرستی را نشی بابا دویم وسیعت میداری چی ما لالینو دا ما مخ بگوری لانده که اصی نگوری که دا ماسترگی استاسترگی او بلتا مخامخ چونو ما تا پتر چی دیات ما نشی لالولی دا اللہ حکم که و تاخیر راشی او دریم دادی چی دا ما لاس اخ پیک لکو تلا ولی دی وقتی خوب دا لاس نرا پو مخو که اصی نزا بی اختیار شم او لاس اخ پی می او را پول نو اصی نچالت کارو نکیستا لاس خطا نشی نو دا اللہ حکم که ناراستی را نشی بابا سلورم وصیت می دا چی دا کمیس را نمخ که او باسه مخ که او باسه اصی نچی روز تو باسه او بشلیگی نو مور با می وی چی پزور ایلال کرده گورا جامعه شلی دلی دی نو مخ که او باسه او زما دا کمیس زما په وینو کې ولړا نه زما دا کمیس په زما مور ته یوسي او هغې ته به ووایې چې اسماعیل در باندې سلام وي او هغه د الله حکم ته په خپله خوښه پروت دی او دا د هغه کمیس دی دا د هغه نښه ده چې په روغ رمټه ایستې دی او که ته چېرته هم اسماعیل پسې خفه کېږې نو دا وینه یې لږه پوزې ته نیسه بویمه په دې به دې خپله تسلي کېږي ډېره ښه ده کلک یې وتړه وجودی ور تخکارک علاوڑ سملو چاڑی را واغشت زور ور کئی چاڑا کار نکئی وی بابات سرگی دان لو تارا سما پا دی وجود چستا نظر لگی ستا لاس نکئی لاس تیرا پی بچه دا سی باو کم سرگی وطر لگی او چاڑا خط تیرا کا بیا زور ور کئی کار نکئی بابا چاڑا تیرا کا کنا بابات جو سرگی دی پٹی دی علاوڑی را کاغی سر نا بچی سما را کاغم اخو کار نکی چاله او چه تقل دا زور باندیز مکل رو برولا چاله و تا اللہ گویا اکلام علماء لیکی اے خلیل استو منم او کدر رب جلیل منم توی پری کول کوا رب جلیل وی چی گوری پام کوا چی لا تقتو قطع نکی پری نکی استو منم کداغو منم او چی زور ور کئی آغا زین جبریل علیہ السلام را روان دیوی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ دیر روی دی اللہ دا زور و دا طاقت مقابل سوک نشیوار کولے اسماعیل علیہ السلام پا جوش کرا گئے او دا برا نخواوادو شو لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ لشرک نشتا واقعی چا اللہ ریلوے دے ابراہیم علیہ السلام پویشو جزا من قربانی اللہ قبول اکلا اللہ اکبر وللہ الحم اللہ ریلوے دے واللہ لسنا دا گرد دا جنت نے روے راو رسو اگا گرد چے حابیل قربانی کلے واللہ پا جنت کے لو یو لوے گردے تے جوڑ کلے اگه و تسمل و اللہ یو فدیناه بی زبحین عزویم اگه گره لالک زبحین ابراهیم علیہ السلام لدوم را اجر پی رب العالمین ورک لکا سالی چی خپل بچی دا اللہ پا نوم قربان کی اگه خپل وسو که کن گره لال شو بچیم خدای بچ که قربانی مو شوا اگه قربانی تر قیامت پوری رب العالمین پا غانیانو پا مالدارانو لازم کرد وقی دا مکی فقراو خوڑی خکران د نبی علیہ السلام د زمانی پوری د عبداللہ ابن زبیر زمانی پوری پا بیت اللہ کے ویزان دا اگا قوامنگ چوس کما قربانی کیو دا اگا قربانی دا باقی واقعات پرت انشاءاللہ اندہ جمعہ کیوئے خدا قربانی متعلق یوسو خبری وو قربانی پا غنی مالدار سڑی واجب دا اگا انسان چی اگا دا اونی مطولو سرو درو مالکی یا دا دو پنزوس نیمو تولو سپینو زرو چانده مالکی او یا دا دو پنزوس نیمو تولو چانده قیمتی تقریبا دی زمانه کشپا گزرو روپو ترسیگی نا نقدیتی و سر او که یو سلی سرا دا او اونیمو تولو سرو زرو نا سرو زر کم دی نو قربانی پی واجب بنده مگر که و سر بل نساب شتا نقدی پیسی و سر شتا یو زر دو زر دری زر روپه نو بیا که یو طول سره درینو گوری بیام پی قربانی کیگی بیا با آقا سره در قیمت که نو چی قیمتی که خلاص وزر روپو ترسیگی یا که دیو سالی دو کور دی یو کور که دیو سیگی او بل کور داده دا حاجت نزیاتی دی و دا آقی قیمت شپگ وزر روپو ترسیگی پا آقام قربانی واجبه دا یا دیو سالی دوم رزمه کئی
چې دا او د د بچو پکې خبر برابر گزاره کیږي ادنا گزاره چې ته وای خواهشات کې نه خور د په پاسپور اړه گزاره کیږي نو برز مکر دې بم قربانی کوي قربانی په کم ساروي کیږي ولې کچا کړه د ضرورت د سامان نه زیات دومره سامان او چې هغه قیمت مشپګو ضرورت رسیږي په غم قربانی واجب ده چا کړه چې ټي وي دې د ټي وي قیمت نن سبا وسوني دې مردار دا مشپګو ضرورت نه خو به زیاتی کنه دینا بزیاتی لا نو چه دا بلا چا کرئی نو دا دا ضرورت نزیاد شیر قربانی پی بلکل واجب دا جی ما کرا خو ما سر خو نخص نشتا نو چه نخص نشتا دا مصیبت خرص کرن قربانی پیو کرن چا سر توپک دی یو توپک دا ضرورت تی یو بس تا یو توپک نزیاد دا بل توپک قیمتو لگا وقا قیمت شپا گزرو تاو رسید دام قربانی در مانی واجب دا خرص کرن یو دا ضرورت تی چا کرا ساروی دی لنگ دا ضرورت تا خیر دی د زمیدار قلبه د ضرورت ته خیر دی خو چې زمیداری پې کوي سنډی د ضرورت ته خیر دی خو که له دې نه زیات څاروي وسری د ضرورت نه زیات او قیمت یې شپږو زره ته ورسید قرباني پې واجب ده بای زنانه او جامې دي ګورې کافي قیمتي جامې یو جوړه دوه جوړې د ضرورت دي دا زیاتي جامې قیمت کا که قیمت یې دغه دوه پنځوس نیمو تولو سپینو زرو شپږو زرو روپو ته مثلا برابر شو نو قرباني پې واجب ده په کم څاروي به کوي پګړ چیلی ګډا چیلې غوا میخه اوخ په دې قرباني کیږي غوا میخه را دوو کالو کې قرباني پکېږي کله دوو کالو نه عمر کمی په قرباني نه کیږي او چې دوو کالو ته اورسیږي که غاخې کړي کې غاخ نکړي قرباني پکېږي وخت یې مګورای غاخې کړي دي کنه نه عمر دی ګور چې عمر دوه کاله ته اورسیږي د سخې یاد کټه یاد سخې یاد کټې نو بس قرباني پکېږي او اوخ پینزو کالو چې ته ورسې قرباني پکېږي او ګړ او چیری چې د کال یې قرباني پکېږي چې د کال نه کمی بیا پې نه کېږي علما لیکي چې لمور ګډ حدیث کې دغسې دي لمور ګډ لم والا ګډ چې هغه د شپږو میاشت وي خو یاره سورو بي چې په کال د کال په سترګو ورته ګورې د کال په نظر راځي نو د لمور ګډ بیا به د شپږو میاشتو په هغې م کېږي او چې لمور ګډ نه یا ټپي نو بیا په ګډه چیلی کې یو کال عمر شرط دی که با کل قربانی وقت ایسه ده وقت دا اختر در وزی نشورو کیگی تر دا اختر دا دریم روزی دا نور پریوتو پوره خو چه کم زی که دا اختر منس کیگی لکه خاریه که دا اختر دا ماندن مخ که قربانی بلکل نرسته یو صحابی کلی وا نبی علیه السلام مبارک ورطوی دوباره او که ویستا اگه قربانی خواست وقت دیو کلی دنو دا اختر دا ماندن پس با قربانی که او چې کوم دی د اختر مونږ کېږي لکه بانډو مېرو کې نو هلته د اختر د باندې نه مخکې هم قرباني کولی شي درې ورځو کې په لومبۍ ورځې وکړه دا بهتر ده کني په دویمه وکړه کني په درېمه وکړه درېمه ورځ نر پرېوتو نه پس بیا ختم د شپې هم قرباني کولی شي خو مکروه ده ځکه سړي ته پته نه لېږي اکثر رګ مګ ننه خطا شي د شپې کولی شي مکروه ده نو دروازه کوه قرباني او چې بیا کله په کم څاروي هغه څاروي کی هغه ګورې روغ سالم څاروي وي سرب څاروي وي د هغې ثواب ډېر زیات دی ګډ او چیلي کې یو کس به قرباني پې کوي دوه او درې پکې نشي شریکېدی او په غوا کې او په میخه کې اووه کسان شریکېدی شي اووه کسان نیت به خالص د الله د رضا کې چې الله خوشحاله کړم الله راضي شي نو په دې اووه کسو کې که یو کس قرآن حکیم کې الله فرمایي ابراهیم علیه السلام ته قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجزی المحسنین بستا د خوب چې کوم مقصد و چې هغه د الله تعالی تابعداري و هغه دې پوره کړه او کوم سړی چې په سچا په رښتوني د رب العالمین عبادت کوي هغې له مونږ دغه بدل ورکو چې قرباني دې الله منظوره کړه او بچې دې الله بچ کړو حضرت اسماعیل علیہ السلام واپس راغی د خپل مور سره ابراهیم علیہ السلام لاړ شام ته د خپل بی بی حضرت سارې رضی الله تعالی عنها سره او ما درته ویلو چې کله کله به ابراهیم علیہ السلام راته او د دې بی بی او را دی خپل ماشوم بچی اسماعیل علیہ السلام حالات نویزان خبرو دلتا و دیرو سمودا با علتا و سمودا با دلتا و
دا اللہ پاکی دیر لوی راز او دیر لوی حکمتو غٹ حکمت پاکی دا اللہ دو چی آغا شام کیم پیو کور جوڑاو اغیت بیت المقدس وی او دلت بیم پیو کور جوڑاو چی اغیت بیت اللہ وی دیکھ دا اللہ دا غٹ حکمتو یو ذل مادر تبیلیو چی اسماعیل علیہ السلام دلتوونو یو جرهم قبیلہ رالا او آغا دا جرهم قبیلہ دا اسماعیل علیہ السلام سر دلتا دیرا شوا اسماعیل علیہ السلام پا دا قوم کی بیا خزم اکڑا بی بی اے پکے اکڑلا او آغا مور حضرت حاجر رضی اللہ عنہ بیالتا وفات شوا د سلورنی مشلو کالو پا عمر کے کم وقت چی مور وفات کے دا عمری د سلورنی مشلو کالو بی بی حاجر را او د اسماعیل علیہ السلام عمر دغ وقت کے شل کالو تقریبا اگا بی بی حاجر دا اسماعیل علیہ السلام دا بی بی دا بیت اللہ پخوا کے چی کم تنن سبا حتویم وی دا بیت اللہ شریف دا ناوے لان دی دا میزاب رحمت لان دی ال تک دفن دا و چی دا مور وفات کے دنو دا اسماعیل علیہ السلام واد شویو پلار عراق ابراہیم علیہ السلام ما خطا ہوتاوی چی کل کل براتر دا اخپل بچی حالت بے غشت دلتا بم دے رہو دا سی وقت کی دی عراق اتفاقا چی اسماعیل علیہ السلام نو باہر ہوتے ہو چی کور تراغی دروازے اوڑا بولا یو زنانا ور تاواز ور کسو کے ویدد اسماعیل میل میں مسشو وی خطلے دے باہر چکر لگی اخکار کئی وی خا تسو کے ویدد آغا میل میں ابراہیم علیہ السلام دی تپوس کئی تدی کور کے سوکے وی زما خاون دی اسماعیل علیہ السلام دی پر قوم کے ما سر وادش وی دی و دی خد دی ابراہیم علیہ السلام بانی لیر الوی بے پروائی اکلا لکچی میں علمہ دا چاراشی نو کسلی پا کور کی نی دا کور خاوندان ارسو کی دا چی دی زمانہ کے یا دا ڈوڑے یا دا خوراک یا دا شپے ست یا دا میلمہ چکم خدمت یا خو دا گاونڈیانو پلا سمکے گی اس پر ویو نساتلا ابراہیم علیہ السلام زانم ورتاو نخو صرف دا تا پوسیتے ہو کچھ حالتم سنگ دے وی دیر خراب دے دیر بد حالم دے دا خوراک کاک درک نلگی دیر پا بدر وزیو حالانکہ خنی آمتو نہ ہو خود ایک دیر اگٹا ناشکری اکلا ابراہیم علیہ السلام و تدائی اٹھکے ہوئے نوری خبر پرید خوچی خاون دراشی نورتا ہوا چی دروازی را چوکات تی بدل کر نوری خبر پرید سمو دے تیر اکلا زکا دا غدی خو بیت اللہ اگر تپتا ہوئے ابراہیم علیہ السلام تا جدل دا کدا اللہ یو کور دے داغی بنیادو نہ دی چکا لتا دعائے کڑے وکنا ربنا اسکنتو من ذریتی بواد غیر زی زرع عند بیتک المحرم اللہ ما دا اخپل بچی دا آغا عزت من کور خواہ کے پری خودل علماء لکی چی ابراہیم علیہ السلام تا اللہ خولے وا چی دلتے او کور دے اگر چی اس روان شوے دے ابادی نشتا یو کور شتا نو دے رو سمو دالتا کہ او اسماعیل علیہ السلام رانغے واپس لال شام تا سمودہ پس بیار آغی ابراہیم علیہ السلام تخفل بچی دا ملاقات دا پارا چی راغے خوچت ابراہیم علیہ السلام لانو اسماعیل علیہ السلام راغے خدے نے تپو سوک خدے سوک میں المخ نور آغلے پر اثارو باندے پیشو اللہ خبر کذا قدیم رستو پیغمبر جوڑے دو والا دے یو بڑا بابا را گئے اس پین گیری سنگا شکلے ہو
یہ دادا نمونہ شکلیو خدی تاس دا ڈوڑے موڑے ست نشپے یار بس ما خود سب تپوستے ہو نکو نگا میدان کے سمودہ سوش پے دے رہا ہو بیا لار تاور تسووے وی بس ما نے تپوزو کو حالاتم سنگ دینو ما ہوتو جی حالم ٹک ندے سوال جواب کوئی در تنے دے پریخے وی دا سوال جواب بیرا تا پریخے دا چی دا دروازی دا چوکاٹ تے بدل کا وی خدس غلطی دے کردے دا خود ما پلارو حضرت ابراہیم علیہ السلام اگ جلیل القدر پیغمبر چاچے دا نمرس سر مقابلہ اکڑا چا باندے چا اللہ اور گلے گلزار کا چاچے وطن و ارسد اللہ دا پارا پریخو دل چاہتا چا اللہ دا ما قربانی پریخے و بیازا اللہ بچ کلم دا دے سغل تکڑے دا میل مسیا خود کم از کم ور کڑے و عدل تا دیرا کڑے با دے ویزت با دے والا کڑے و اور دیرا غٹنا شکری دی کڑے دا سشیستا کم دے لڑے دے کم دا خوراک دے کم دے جامع دے کم دا کوٹا دی نشتا دا دی سویلی دی دا ما پلا در باندے پویشو ما تا چی دا کم حکم کڑے جی چوکات بدل کدا غی دا مطلب دے چی دا خدا پرے دا و دا ما دا پلار حکم دے دا ما پلار پیغمبر دے زدنن نما تا پرے خو دے تا دان سر نورا نساتم و لما دلتا معلومی یو سو خبر یو سو مسئلے دے نمعلومی یو خدا چی ناشکری با قطن دا اللہ پا نعمت نکے بعد خلقی خ روزگار بے برابری او خ گٹا با کئی کتا دے تا پوزو کے جلگا کاروبار دی سنگا دیر اڈیر خشے نخ ندی جی تب ہوئے گئی سوکتی سغواری یا سوکتی غلا کئی جی خن ندی نو چی دا سوکم دا ٹکی ہوئی چی خن ندی خن ندی نو دا دا آخر اروس خراب ای بیا او چی سوکوئی چی الحمدللہ گور دا اللہ حمد شکر دے اللہ فضل دے خدای روڑے را کئی اور چلا پا دیکھ پر روزگار کئی اللہ روڑے ور کئی نو رب العالمین دا در دی شکری قدر کئی اللہ ور دا رزق نورم زیادتی چر تب ہم دانوے دکان کے زمیداری کے تجارت کے نوکری کے ہر روزگار کے دے سوک دانتا پوسو کی حال دی سنگے دی وے شکر دے الحمدللہ ولی حال کسی چل دے اور سڑی دی شکر دے خدای بلستن تولے ورکڑ دے پا کسم لی کمالدار دے وکا غریب دے داغن وڑے روڑے مالدار ہم خورے غریب ہم خورے اب چرک پولاو سر خورے تو ساک پیتی سر خورے کن او داغا جابا آغا ما گوندی تا ما گوندی اب لگ خجا ما گوندی لگ دا جمی گرم بیو تا بلگ عام جا ما گوندی نو اللہ تعالی دا چا انتظام ندکر لی دا ارچا رب العالمین گزار حال انتظام کر لی دا با قطع نوے حال خراب دیو درک نلگی بلکہ حدیث پاک کی راضی کہ یو سڑی دا مریض تا پوست لارشی او تا پوست دی اوکی چی سنگے علیم و تاوی چی الحمدللہ خیمہ علی دانوی چی نای را دیر میں حالت خراب دیو دیر خرابی مو بس جی دیر اوش دا غیم نا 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 الحمدللہ تکلیف خوشتر خدا الحمدللہ و سمد اللہ فضل دی پدی فرشتی آمین وی چھر تب ہم دانوی چی حال خراب دیو درک نلگی ناشکری اوکلا ناشکری دا میلما قدر اونکا واغا میلما چاہا ابراہیم علیہ السلام غدن میلما دا آغا قدر اونکا بلم مسلم تے داو دی چی دا میلما با قدر کے عزت بکے خیال بساتے او بلم مسلم تے دا معلومی گی چی پلار مور سریتا ہوئی چی دا خدا دے پریدا علماء ہوئی چی دیرے سوچو کی چی پلار پا حق دے اوکا خدا پا حق دا نوکا خدا پا حق دے او پلار او مور پا حق دے پلار دا مور خبر او کنا پلاری لگ دماغ تیزی یا دا مور مازغ تیزی او دا خد اغیب پا ناجیزی یا دا خد پا جیزی انو بیاری خد نپریدی نا مور و پلار دا پارا او حدیث پاک کم دارا زی وی که مور و پلار دا حکم ممو کی چی دا خد را طلاق ورکو نا مور و پلار خبر بمنی بالکل لیکن محدثین دا حدیث شرح کی بیا لکی چی دا چونکہ اغا مور و پلار مراد دی چی اغیب پا حقی او نقصان دا خزی وی او دا دی مور و پلار او دا دی خزی میانس کی گزارہ نکے گی او کدا خزا ساتی نو دا بچی را دی مور و پلار نعاق کی گی نا فرمان کی گی دا دی خزی دا وجہ نا دا خزا ٹک ندا نو بیا دا مور و پلار خبر مانا او که خزا ٹکی اسی مور غصے اغشتی پلار غصے اغشتی نو بیا والا جوڑا او کدی خزی و مور و پلار نا باہر کیفی بس اگر چوکات تیو ما تا حکم دی دا پلار پا مخدی خوا بلا خزی اکلا سمو دا پس بیا ابراہیم علیہ السلام راغی اتفاقا چھے بیا راغی بیا ابراہیم علیہ اسماعیل علیہ السلام بیا پکور کنو تا پوسے اوکا دا خزینا تا سوکے ویدر دے کور مالک ایما دا کور خود اسماعیل لکن ویدر ما خاون دے
سنگم حال تیری گی وی الحمدللہ دیر مزیدار خوراک سخوری وی وخی خورو دخکار وخی خوروت بیم خواون تلی ری خجامع خدوڑے او بیاد اللہ عبادت مرس رکو وی حال کی سفرق خم نشتا وی نا نا مونگ دیر خوشا لیو نما دیر خواون دے دیر خدا اللہ تابیدار دے منزونا کئی خلقو تدنے کئی خبری کئی منگم کور کے خپل منزونا کئی خپل دوڑے والحمدللہ حالت دیر مزیدار دے تسو کے وی دا میل میم دا باہر نراغلی بخم مضبوط میل مستیا والا ورکلا بابا ار سو رو دی چی تدلتی دا منگ میل مبے امونگ بستا احترام کو استا قدر بکو استا عزت بکو دیر لوی زدی دی ابراہیم علیہ السلام کو اصل کی ابراہیم علیہ السلام پا خپلم دیر مہمان نوازو گورے بے میل مبادل اڑائی نا خوڑا قطعاً واقعاتو کی راضی کی بار با ولارو چی پلارا بسوکتو یا لکا دے خوارا چی کم دے پلارا مسافر رو اڑائی دے خوڑا دے نا رضا حال شم کنزر بیکین یو بڑا بابا یو دل پلارا باندے روانو ابراہیم علیہ السلام نے بٹونی وہ بابا اڑائی دے خوڑا دے ننمی دے خوڑا دے رضا ما میل مش لی رخل چی کورتے بوتو دوڑے ولی رو وستا دوڑے خوڑا ابراہیم علیہ السلام میں مور شو بڑا بابا میلما ام مور شو ابراہیم علیہ السلام مرتوی چی میلما دوڑے تا مو خوڑا و ما مو خوڑا دا آغی اللہ شکریہ اس ادا کا چی کم اللہ مونگ لدہ رزق راکا دوڑے را لراکلا آغا اللہ چی وحدہو لا شریک لہو یاو دے شریک ولنشتا دا آغا شکریہ ادا کا پکارم دا چی دوڑے سلی اخری کنا الحمدللہ دے ہوئی اللہ سنا دے دا کسی پت اللہ دے ہوگی ابو دا غصہ شو وے کم خودے کم اللہ چی یو دی مونگ لے رزق راکڑے دی دا آغا شکریہ ادا کم ابراہیم علیہ السلام وطوی او وے دا خو یو خودے نمانم دا وحدہ لا شریک دا سوکتے زما خو پکور کے مازان لے معبود ساتلے دے یو خودے دا آغا عبادت کم دا کانی بوتی دان لے ساتلے ما خودان لکور کی او خدای ساتلی دی او شپور از داغی عبادت کم زخو بل خدای نپی جنم یو خدای ستا وی شرک نشتا اللہ لا نمنم ما سر یو خدای شتا ابراہیم علیہ السلام لگو سور اللہ چه خدای دی بے خوبا سر ما خوستا میل مکر دوڑا ہم در باندی او قلع ات اللہ یو نمنش دا لی بود ساتلی دی پاسا وی کز خبر وی چستا دا قیدر دا کفر ما با در باندی نولی روڑا ہم نو خوڑ لی اوزا خبیصہ پما خیک بڑے ہوئیست خوچ سنگے ہوئیست حضرت جبریل علیہ السلام اللہ رو لے گی ابراہیم اسے دے اکڑل یہ رد آئیو میں علم بڑا راغ لیو میں ایر قدر وکڑی دی ذات میں کچھ میں شکریہ دا اللہ دا کتا آگے اللہ سے دا ہوئی دکھو یہ خدے نمان ما خدان لیو خدے پکور کشتا وہ میرا ٹو میں شالو یہ رب سوس چی ماتا مخ کے نپتا ویشی دن وڑے روڑے میں پینے وکڑل لی وی خال اللہ خدر رو لے گی رب چلیر بد دے اکڑل دیر بد دے اکڑا دا سلی دے پیجنم دا بودا کن سلو کالو نا زیادو مرے دے ما غدا کفر عبادت کئی او دا شرک عبادت کئی ما خوی اوردن پا دلوڑے بندن اکڑا سرد دے کفر او شرک او سرد دے خبرو زد اوڑے ورکو مو تانا نو شلو دا دے سو اکڑا دے کافر لخو دنیا کی اوڑے ورکو ما خیرت کی بین ورکو کافر لخو دنیا کی زخرو زی ورکو خرزق ورکو تا یادو ساتے کافران چی دا نیکے کئی گا نا دا خا عمل چه کئی نیکی خورتا نوی دا خا عمل خلق سر خندا خوندی کی لار جوڑی پل جوڑی خا اخلاق پیسی او بل لقرز ور کئی نبی علیہ السلام فرمائی بلکہ قرآن وی کہ اللہ تعالی دا دی دا دی خا عمل اجر دی لپا دنیا کی ور کئی دنیا کی خا دوڑے ور کئی خا بنگلہ ور کئی خا ایش و ایشرت اخیرت بیا تباہ و بربادی غی غر کی غر نو اللہ وی چی ابراہیم علیہ السلام تا ہوا چی سرد دے کفر دے روڑے ورکوم خد روڑے ورکوم دی بڑالا کافر دے دا ما شکریہ نا دا کہ ما نمانی بیام روڑے ورکوم ما لشریک گرنی بیام روڑے ورکوم یو رد دے میل مکنو دا سی دے میل مسوک بیزتی کی لکرا تا چی بیزتی اکڑا نمار ورکوم روڑے کنا ما تا با دے پریخوی ما با روڑے ورکلیو میل ما بیزتی دی اکڑا روڑے دے ورکا بیزتی دی ورکا دی شلو بعد ابراہیم علیہ السلام پوشو چو واقعی روڑے خو میں پیو خوڑا کہا گا اللہ نمانی خو ما خو بتا نسیت بکڑے ہو کنا کہ وہ مننے مننو خبر اخلاص ہوا ما پی سزورو دا خو واقعی دنیا کے کافر لاللہ روزی ورکی ما پی اون ولے خوڑا بیا پی پیداغیز باتنا اکڑا پا مخم میں کزر ور پسے پاسے پلا رکی روانو را پیدا ہے کہ بابا لگو درے گا ما فی غوالم خوا
ما استبیدتی اکلا ما فی غوارم بیا بدا سنکو ما سرده دیک عمل چی دا تکم که و دا ستا کم آقی در بیام دل رب العالمین روزی در کئی نوچه اللہ روزی در کئی او زما دا کورم اللہ روزی در کلا زما سکار دی جتا بندی اگر روزی بندو اصلی و تی تا یہ سوک تا خوڑی خسلی تا یہ سوکو ابراهيم عليه السلام و خپل ځان زه ابراهيم يم د الله پیغمبر يم او ستا تا چې خدای یاد کړه دا څوک دی بابا وته وي دا هغه وحده لا شریک هغه الله دی چې یو دی او زما عقیده ده چې شریک نه لري استا چې خپل حق ما عقیده یې نو وی نه نه به زه م پوه شوم شابه دغه کلمه دې ماته ښایه هغه بوډا د ابراهیم عليه السلام د هغه ښو اخلاقو د برکت رب العالمین مسلمان کړ مل مهمان نواز ابراهیم عليه السلام قحط راغلی و په علاقه کې ډېره زبردست ابراهيم عليه السلام امتيانم ډير وړي خلک مسلمانانو خلکو به مرتبه چې دعا کوي چې الله دا قحط ختم کی تدخل ملمان ډيرو تفسير خازن دا واقع لیکل دا چې یو ځل دا یو دوستو چې د بل کلی کې هغه یو خادم لیک بوجه ولا ورکه چې دا یو څه دماغه دوستا دې کې وړل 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 ځکه چې دما ملمان ډير دی وړل وړل درک نه لګي قال دولت وړل خادم لاړو آغا دا ابراهیم علیہ السلام آغا دوست لا سکے ابراهیم علیہ السلام دا بوجی را کردی دا او تالا را غلی ما دیکھت اولا را لرا کچی ابراهیم علیہ السلام لیو سا آغا غصہ شو چی گور ابراهیم علیہ السلام تا منگواو چی دا اللہ نسوالو کا چی رب العالمین قحط ختم کی بارانو نوشی غلب دی رشی نو آغام دا اللہ نسوال نکی نو دلتم نشتا اولا کم دی بوجی تا اغشت رو دا دیر غصین آغا دا شگو ڈاکا کردی دا دا شگو وی دا یو سا ابراهیم علیہ السلام لوے چی دقا شیرہ لراکا اب پویشی چی وطن خطول شگی شگی دے اولا خوال تم نشتا ممکن نا کدھا اللہ دربار کی پیغمبر دے سوالو کی چی خدای پاک قحط ختم کیو فرق سالی راولی اصلی راغے وقت بوجیا چی دنو آگے دے ابراهیم علیہ السلام کور کیو غردولا اور راغے ابراهیم علیہ السلام تا وی رو دلال اولوے نا وی ولی ویل تم سیب قاتو تشر عالم خو هغه دوست صاحب ډېر غصه شو او د غصې نه یې هغه بوجۍ ما له د شګو نه ډکه کړه د شګو نه وایي چې دا ولې یو څه موږ به دې خپل پیغمبر ته وایو منت ورته کوو چې الله ته سوال وکړه زاري وکړه چې الله باران وکړي نو دې نه کوي دغه شګې دي بل څه شی نشته ابراهیم علیه السلام راغی کور ته چې کور ته راغی اتفاقا میلمانه م ورسره دي خدای دې میلمنو ته به زه څه کوم اوس خلق خو بلدو کور ته ورغی دا ډوډو ټپار خېږي وړل پخېږي هغې ته وایي ښه دی دا اوړه کم ځای و دا ډوډۍ ده کمې دي وایي دا ستا هغه دوست بوجۍ کې اوړه رالېږلي دي که نه کم یو دوست سر تا هغه تړۍ ورته نه لېږلې وایي کم د بوجۍ وایي دغه څه اوړه مې دې پاخه کړل او څه دا دې پراته چې بوجۍ وکړه تا د اوړو ډکو الله اکبر الله ذاته ګوره د مېلما دا مېلمستیا خو دا لورېزه خو یره واقعي دا روزي رسان څوک دی الله شګي ولا خدای ګوره په اوړو بدلې کړې وایي دا ستا هغه دوست وایي نه ښه ځې دا زما هغې دوست نه دی رالېږلي هغې خلیل عربیه کې خلیل دوست ته وایي دا زما هغه بل خلیل ذات رالېږلي دي خو شګې رالېږلې وایي دا ما له خدای هغه شګې په اوړو بدلې کړې دي مېلمه باندې چې ډوډۍ وخورې دا رزق ولا تا ورنکړه دا ولا الله ورکړه دا رزق یې تا سره لیکلې او ستاره دې درستخانه ستا دا شکور دا ډوډۍ هغه چې وخوړه دا الله لیکلې وه ستا دا سمسی خوروا او دا نوړۍ غوښه دا رب العالمین لیکلې وه چې دا به هم دا مېلمه خوري ابراهیم علیه السلام خو مهمان نوازه نو ډېر زیات خوشحاله شو چې ان ګور مې هم ډېره مهمان نوازه ده او زما یې ډېر قدر وکړو زما یې ډېر عزت وکړو بلکې راځي په احادیثو کې بابا ته لږ خفه کېږه مه زه دا سر دی ته لږ غوندې ووینځه مو بیې ورله ګرمې کړو د ابراهیم علیه السلام بیا ویښته ووینځل پېژني نه چې دا مسخر دی خو څوک مشر دی بابا به یې نو مېلمه دی نو خوشبویي به پورې کړله بابا دا صادر دې راکړه چې دا درنه پاک کم ووینځم ډېر خوشحاله شو وایي بس داسې کار دی چې خاوند دې راشي نو ورته وایي چې دا چوکاټ دې برقرار وساته دا مه بدلوه ښه دې لاړو چې دې کې ابراهیم اسماعیل علیه السلام راغی ښځې پوی شوبوی په ولګیت خوشبوی څوک من مخ نور راغلی یو بابا راغلی ډېر خسړی څنګه نمونه شړی وې دا نمونه شړی تا ته سو وې تا وته سو وې بس ایمان د تپوس د حالاتو کو ما ورته وې چې حال الحمدلله ډېر خدای ډېر خوشاله یو وخې خرو او خوشو کار دې ارسشتا
او بیا می ولس سرو وینځو جامې مور له خشته وینځلې خوشبوې مور ته پورې کړه چې څوره دلته میلمو مې ډېر عزت او قدر وکړه. تا ته سووې بیا وی چې ته نو ماته بیا ووی چې خاوند ته دې وایي چې دا چوکاټ برقرار وساته دا چوکاټ مه بدلوه. وی ښه خلې زما پلارو ابراهیم علیه السلام خلکو پېژنده چې دا څوک دی او څوک نه دی، دا زما پلارو او ته ډېر عزت وکړه او ډېر قدر تا وله وکړه، دا نه ډېر عزت خوشحاله دی. او دا چوکاټ تی ستا مطالقې راته وایي چې دا چوکاټ دې برقرار ساته بدلوه ما، مطلب دا چې دا ښځه ځان سره وساته. د هغې ښځې نه الله ابراهیم علیه اسماعیل علیه السلام له بله بچي هم ورکړل. څه موده پس بیا ابراهیم علیه السلام راغی، چې راغی دا زوی اسماعیل علیه السلام ولاړ دی چې پلار یې ولید، ورمنډه کړې په تندي یو بل ښکل کړ، ورته غاړه وتل ځان ته رانږدې کړ. بابا دوه ځله ته راغلی و زه نوما. دې وخت کې د اسماعیل علیه السلام عمر دیرش کاله دی. بچی زه خو الله یو بلې خبرې ته رالېږلې یم، وایه بابا دلته د الله یو کور دی، هغه جوړول غواړي، ته امداد کې راسره. بابا د خدای کور به څنګه امداد نه کوو، بس ته به تیږې راوړې د دې غرونو نه، زه به د آبادي کوم چې د الله دا کور جوړ کړو. قرآن حکیم کې الله فرمایي واذ بوانا لابراهیم مکان البیت، زه ورته مونږ وښو برابر کور ته، دا ځای دی، دا هغه ځای دی چې د نوح علیه السلام په سیلاب کې روان شوی دی، دلته جوړ کا. نو بیت الله سی به جوړ کړو، هغه حجر اسود په جبل ابي قبیس کې الله امانت یې ښویله راوغورده راویړه ورته ای پکې کېښوده. نو چې کله بیت الله تیار شو نو دعا کوي اوس اسماعیل علیه السلام به خټه راوړله او کاڼي به یې راوړل ابراهیم علیه السلام په خپله ګلکاري کوله، هغه لګول بیت الله مبارک جوړ شو. اوس دعا کوي نو څه وایي؟ واذ يرفع ابراهيم القواعد من البيت واسماعيل، اذا کار یې کو نو دا دعا یې کوله. خو علما وایي چې دا کله فارغ شو دعا یې کړې ده، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، یا الله د عبادت زموږ قبول کړي خدایه، ته اوریدونکي ذات یې او زموږ په حال خبردار یې. ابراهیم علیه السلام لومبی دا سوال وکړ عبادت نه پس، اسماعیل علیه السلام پې امین وایي، د دوالو هغه دعا او د اسماعیل هم امین ته الله دعا ووي، یا الله د عبادت هم قبول کړي. دا ول خدا دعا کوي، بیا څه وایي؟ دا نه وایي چې ما دولت راکو پیسه راکا، نه، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امه مسلمه لک وارن ارنا مناسکنا انک انت التواب الرحیم، یا الله مونږ د ځان تابعدار جوړ کړه، تابعدار پروردګار چار وخته تابعدار یو، او پروردګار زمونږ په بچو کې هم داسې یو ډله پیدا کړه چې هغه ستا هر وخت تابعدار وي. یا الله مونږ ته د عبادت چل وښایا، ډېر زورور ذات یو د حکمت ذات یو. ورپسې درېمه دعا څه کوي؟ ربنا وابعث فیهم رسولا منهم یتلو علیهم آیاتک ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم، الله زما په دی اولاد کې یو پیغمبر هم پیدا کړ، ځکه ځکه سبا نیم اسماعیل علیه السلام نی، نو دا قاعده ده چې سموده پس دا خلک بیا گمراهان کېږي د پیغمبر خبرې تیرې شي نو بل پیغمبر ولا راولېږه. داسې پیغمبر چې ستا قرستا کتاب وته ښیي، د حکمت خبرې وته ښیي، د ګناه او د کفر نه پاک کی. نبی علیہ السلام فرمایي د خپل نیکه ابراهیم علیہ السلام دعا ما چې الله قبول هغه دعا قبول کړه، تا دعا وکړه بیت الله جوړ شو. اوس الله ورته وایي وی د خلکو ته یو آواز وکړه، واذن فی الناس بالحج یاتوک رجالا وعلى كل زامر یاتین من كل فج عمیق، پاسو د جبل ابی قبیس ته ورسې ودرېږه، آواز وکړه خلکو ته چې خلک حج لرازه. الله خلق ته څنګه आवाज وکم؟ دا خلک خلق د بیت الله خوا کې دا جرهم قبیله نه سړي ته وای مکان وینا आवाज وک ټول دنیا ته واست आवाज رسیږي. الله دنیا ته وی دا به زرا سوما چې په دنیا کې سومره مخلوق دی او د مومندو په ګیډو کې دی او روحونو کې دی، ټول روحونو ته دا आवाज رسوم، دا په رسول په ما دی خو ته आवाज وک، आवाज وک خلق ته، اے خلق حج لرازه. اغه आवाज الله د انسانانو روحونو ته ورسو، خلق روحونو आवाज کړی دی لبیک، کم روح چې لبیک ویلې دی خو زیبا، چا چې نه دی ویلې نه بزی، که چا دوه ځله ویلې دی درې ځله ویلې درې ځله بزی، اغه आवाज الله ورسو. دا د ابراهیم علیه السلام
او اسماعیل علیہ السلام په شریک له بیت الله جوړک او الته ول الله بل زو ابراهيم عليه السلام لورک اسحاق عليه السلام فرشتي رالي د لوط عليه السلام قوم تبا کوي چې رالي دي ابراهيم عليه السلام ول دعوت او دي خشته خیلالته چې هغه وسته فرشتو انسانانو په شکل کې ګوتنه وروړي ابراهيم عليه السلام او يرید ځکه چې دشمن بچا کر راغی نو خوراک پې نه خوړ وایي ښځې هغه میلمانه خو ډوډۍ نه خوري معلومېږي دا چې د څه خطرناک غوندې میلمانه دي بس فورا هغې پوه شو وایي مه یارېږه ابراهیمه انا رسول ربکه موږ ستا د پروردګار استازی یو ارسلنا الی قوم د لود علیه السلام قوم ته لېږلی شوي یو هلته ورځو هغه هلاکو قوم ولا هلاکو قوم لود علیه السلام به بچ کو فقوم ولا هلاكوا ودق ذاك وبشرناه باسحاق ابراهيم عليه السلام تو جستاز وي بيدا كي گره دي بي سارينا دك بي بي سارا خفا و چي دي ابراهيم ده هاجر از ويو چو دمو نشو طلب الله زوي در كي نا بوده اخي دي مخلص پيل راخ كده كه اخذ حيران تي ادا وجه مخلص الله سرا كي وي ده ما بزوي بيدا كي زو خوب بوده وي زوي بدم كيگي امين ورا اسحاق يعقوب زی بدیم کیگی نوسی بدیم کیگی زا لکه مطلب دای که دا نوسی کیگی خو زی علا زی بدیم پا ما شموالی که نمری بالیخ کیگی با وادب هم کی بچی بیم کیگی خو ما غصو شو اللہ علیہ اسحاق علیہ السلام ورگ ال تو تا اللہ حکمو کچی خیو کور خو تاو اسماعیل پا مکم و کرم کی جوڑ کو بل تاو اسحاق دلتا پا دی شام کی جوڑ کے نو ال تاک ابراہیم علیہ السلام دا خپل زوی سر مرگرے شو او بیت المقدس جوڑ کو ورد اللہ حکمت شام کے پی بیت المقدس جوڑ کو اگا بیت المقدس چھے پیغمبران از مکہ دا شام پیغمبران از مکہ او یا پیغمبران دا بیت المقدس پا خواچے اسم خخ دی ہنن دا یہودو پا قبضہ کے دے اسماعیل علیہ السلام دلتا وفات شو دا یو سل شپک دیر شو کالو پا عمر کے او دا خپل مور پا خواکے او ماغا حتویم کے سو کوئی دا بیت اللہ خواکے دے بل دے دے سو کوئی دا حتویم کے دے اغم دفن شو قوم کے جو ہم قبیلہ وا اصدی عرب اگی مسلمانان اوڑی رمو دا پاکی سی اسلام بیارستو پاکی تا لگن انقلابات راگ دل بہر کیف دا دا اللہ ذو الجلال اوڑی روی عظیم جلیل القدر پیغمبر و ابراہیم علیہ السلام اوڑی روی قربان پیرا لے پیغمبر زندگی گوری دا قربانوں اوڑا کئی پلار پاتے شو مور پاتے شو دا اللہ دا پارا وطن پاتے شو زوی لالوم دا اللہ پنوم باندے خدا بیابان کے پریدما دا اللہ پنوم باندے بچے بیابان کے پریدم دا اللہ پنوم سیلا والا اللہ سمرا ورکلا نبی علیہ السلام تا چھے کلم اللہ حکم کئی واتبع ملت ابراہیم حنیفا اے پیغمبرہ دا ابراہیم علیہ السلام دا دین گولتا بیشا دا قوم دے ابراہیم علیہ السلام دے دین تابع کا ابراہیم سوکو اللہ پا قرآن کی صفت کی حنیفا سچو مسلمانو پا حق پا بند مسلمان تیر شوی دے اللہ صفت کی دے اسماعیل علیہ السلام اللہ صفت کی وذکر فی الكتاب اسماعیل دے اسماعیل علیہ السلام خبرم دے خلق و توقع انہو کان صادق الوعد وکان رسول النبی رشتون اسماعیل علیہ السلام دا اللہ رسولو استاذے او در رب العالمین پیغمبر و جلیل القدر ندامون چی قربانے کرو کنا در دغ ابراہیم علیہ السلام و در اسماعیل علیہ السلام طریقہ دا قربانے